ګران دوستانو سلامونه او احترامونه راغلاست سپینو خبرو پروګرام ته اله د چې جوړ خوشاله او بریالي اوسئ بیا هم ستاسو په خدمت کې یو بسم الله الرحمن الرحیم دوستانی عزیز خدمت شما قرار داریم از طریق شبکه جهانی تلویزیون پیام افغان شما را خیر مقدم گفته به برنامه بخش خبری تلویزیون پیام افغان و تبصره بالای اخبار و رویدادهای اخیر افغانستان کابل باز هم آماج قرار گرفت و حمله انتحاری یا انفجار بسیار شدید در کابل رخ داد در 24 ساعت اخیر و 36 نفر تعداد قربانیان این حادثه که تلف شدن جان به حق سپردن و تعداد کثیر زخم برداشته فامیل ها در یک موقع بسیار بیروبار بگویم یا مزدهم کاروبار و مشغله انفجار صورت گرفته و تعداد کثیر جان باختن و فامیل ها به ماتم نشستن و افغان ها سراسر در همه اکناف جهان ماتمدار شدن بلاسر یادسی مرگباری که بالای کابولی ها و همچنان دوستان عزیز تعداد بیشماری از افسران و ارتش افغانستان در ولایت فاریاب بنابر کمبود تجهیزات نظامی و ای که از کابل از وزارت دفاع استغاثه نمودن و خواستن تا عسکر یا نیروی بیشتر به داده از اونا برسن نرسیده بالاخره با طالبان تعداد بیشمار اردوی افغانستان تسلیم شدن و به می ترتیب دوستان عزیز در هسک مین ولایت ننگرهار بلاسر شلی که قوای ناتو بالای یک گرده همایی محفل ازاداری یک فامیل که گویا دایشان در اینجا تجمع نمودن تعداد بیشمار جان باختن و ثانیه در افغانستان و تعلم همچنان روز راپور میرسه دوستان عزیز افکار ما را ملول میسازه مگر علت الهلال توجه بداریم که یه حوادث چرا پای هم در یک کشوری که زیر سرویلنس یا بگویم ساتلایت ایالات متحده امریکا و ناتو قرار داره و یک کشور اشغال شده است در طول 16 سال و مجامع بین المللی یا قوای اطلاف در اونجا قرار داره باز هم خون افغان ریخته میشه و روزی نیست که افغان تلف نمیشه در نیمه افغانستان حکومت پوشالی و دستنشاندی ناتو حاکمیت نداره طالبان روز به روز مناطق وسیع افغانستان از زیر سلطه خود قرار میده حکومت افغانستان پارچه پارچه شده منافقت دویی ها و نفاق بیداد میداره یک حکومت بی کفایت روی کار فاسد و ای که خود مجامع بین المللی خود میدانند که این حکومت حکومت به حساب با کفایت و کاری نیست پارلمان وقت خود خورده همه تو قضای افغانستان تا خرخره از فساد و رشوه و رشوه ستانی و دوزادوزی پر است حکومت افغانستان البته با دو نصف تقسیم شده زعمای افغانستان یا مامورین بالا رتبه حکومت افغانستان والیها و وزرا و معاونین حکومت افغانستان البته اطلافات زده حکومت می دارن با او که اونا خود در این حکومت در رده های بالا قرار دارن یعنی یک مسخره بازی و یک پوزخند و رشخند بالای حکومتداری همچنان دوام داره و ناتو و باداران همه حکومت و حالت موجوده چشم کور و گوش کر خود و مسائل دور میتن صرف هدف و میشن از اونا به بهانه ای که القاعده و الزوایری در جوار سرحدات افغانستان و پاکستان دیده شده و دشمن ما هست القاعده تا حال هم زنده است و نمیدانم داعش باید مادر بام ها را بالای داعش
پرتاب کرد و همه را زیر به حساب سانسور قرار میتا. حتی اردوی افغانستان اونجا راه ندارد تا با تبانی با بادارای خود منطقه را ببینه که کی کی را کشت و این مادر بمها چی تاثیر گذاشت. امروز پیش از پیش داعش در منطقه ننگرهار فعال هست و البته همین حادثه و ثانیه با بهانه که داعش سرکوب خواهند کرد از بیس نظامی امریکایی ها تیاره ها نظامی پرواز نموده تا داعش سرنگون بسازه. بالای محفل عزاداری چند نفر افغان بیچاره و بدبخت شلیک کردن و تعداد کثیری از اونا را به خون انداختن و به ماتم کشاندن. و می ترتیب دوستان عزیز در درون خود حکومت پارچگی ها و معاون اول در ترکیه و نمیدانم والی صاحب بلخ پادشاه سر خود و این و آن همه دوستان عزیز از زیر نظر شما میگذره. در اخبار و مکرر بالای مسائل صحبت کردیم و باج از دوره مشکلی از دوره متاسفانه مردم عام افغانستان متحمل میشه. می حمله که در کابل صورت گرفت البته بلا سر بیخبری هم حکومت است که امنیت تأمین کردن نمیتونه. در خود مرکز افغانستان که اونجا سفارتخانه ها و وزارتخانه ها و ارگ چند نفر مزدوری از اینا در اونجا قرار داره. همی از اینا رو پهلو به پهلو بگذارین دوستان عزیز یک ثانیه است، یک فاجعه است و به نظر ما تا وقت اشغال دوام داره جنگ طالب، جنگ القاعده و نمیدانم داعش در برابر از اونا همچنان با اوج خود قرار خواهد داشت و در طول 16 سال با همه امکانات نظامی ناتو اگر ناتوان بود که گویا به حساب تروریستان اینا از بین ببره و حراس افغانان و بالاخره حراس افغان تعداد بشمار اهالی افغانستان هم آزرده می سازه و هم با خود یک جا همی خود جنبش طالب تو از زیر زمین قوم حاجوج و ماجوج نیست که خداوند در قرآن فرموده. مگر اینا افراد و اشخاصی هستن تو که در جهاد افغانستان از قرا و قصبات افغانستان مردم تفنگ برداشتن ضد شوروی و در طول تاریخ ضد انگلیسان از مردم عام افغانستان کمر بستن. امروز کدام کشلی نظامی اونا ندارن، اونا هم پیشکی ها ندارن به یک حساب و $300 هم فکر نمی کنم کسب بته که بیاین مای $300 ماش بگیرین و با ما یک جا شنیم. طالبان به حساب جهاد و انگیزه هایی که کشورشان زیر سلطه و اشغال قرار گرفته اونا رو تحریک می داره و از خود مدارس پاکستان سرازیر میشه و امریکا یک روز پاکستان یک چندک میکنه و بعد از او در آغوش میکشانه. هم امروز خبر از دانفورد رئیس کل نظامی ناتو در افغانستان، اونا گفتن که ما پاکستان یکی از مهره های بسیار مهم همکاری ما در نه تنها در افغانستان هست و در منطقه شمرده میشه با ایران و دیگه. یعنی ما در همین ساحی از جهان پاکستان به حیث یک همکار خود داریم و بدون پاکستان در افغانستان ما نمیتونیم حراس افغان گویا سرکوب بسازیم. اگر از یک طرف اینا میگن که اینا حامیان حراس افغانان هستن و در پاکستان به حساب مرکز حقانی اونجا قرار داره و الزوایری هم در پاکستان هست و اسامه بن لادن هم 10 سال در پاکستان نگهداری گردید، دیگه نمیدانم. شما اینا را هم را پهلو به پهلو بگذارین دوستان عزیز، باید پاسخ سوالاتی که در افکار شما میگذره باید داده شده باشه. مگر باز هم یعنی اخبار هر روز هست، 2 هفته قبل یا هفته گذشته شما دیدین پاکستان در لیست کشورهای حمایتگر حراس افغانان قرار گرفت و همه خرسند شدن و خوشحالی و کافرین اینال امریکا. و یک آقای از وزارت دفاع افغانستان یک برادر ایراتی ما
قلقلام يكد كي بالاي باكستان فشار بيارو فشار يعني فشار يا قفت بعد انال اعلان ايالات متحده امریکا وزارت دفاع رو نه بشنوه که آقای گرامی ما که مارش ناتو رو میخوره و زیر پای زونا میفته و برای ناتو در وزارت دفاع قرار داره اینال فشار این توی فشار دیگه هم آورده که پاکستان یکی از کشورهای به حساب همکار امریکا قلمداد میشه اگفت بعد دیگه نمیفهمی چی پاسخ خبرتان داره. خبر اول بسیار مضحک است دوستان عزیز، یعنی ما خود ما اشکای ما ریختان دوستان عزیز. من حوادث افغانستان که میبینم، یعنی یک طفلی که تازه به مکتب روان بوده، یک طفلی که یک تبنگ پیشش بوده و در سر سرک برای فروش هم تا و یک لب نانی برای افغان فامیل خود میبرده و یک طفلی که با عالم آرزوها به مکتب و مدرسه روان بوده به طرف مکتب میرفته و به گور میره و می خود طلوع بیشتر پورا دراما تای ساخت و ما اشکای ما امروز ریختان. دوستان عزیز شما توجه بدارین عمق فاجعه را و در دایره که مردم افغانستان متحمل میشه، مرگ بر اشغالگران، مرگ بر امی کسایی که واقعا از خون مردم تغذیه میکنن، از خون مردم اهداف خود به پیش میبره، چی در افغانستان، چی در عراق و چی در سوریه و یمن و نمیدانیم دیگه کشورهای جهان و همه در منافقت و درویه ها و آغشته هستن و این استکبار جهانی و رستی توطئه های شوم کشورهای بزرگ علیه کشورهای ناتوان و بیچاره این دوام داره و افغانستان هم امروز به این روز اول و دوم هم نیست. سال هاست که دوستان عزیز مردم بیچاره و بدبخت افغانستان متحمل میشه درد و غم و خوندیزی ها را. توجه بدارین خبر اول. بعدا امروز آقای سیدارون پاچه صاحب از افغانستان با ما خاط بودن، اونا اوضاع افغانستان از داخل بیشتر مطالعه میدارن، از زبان ایشان خواهیم شنید و ما خواستم اخبار مهم است. از طرف آقای عبدالله عبدالله رئیس اجرایی تحمیلی آقای جنکیری، یعنی یکی از پسران آقای جنکیری، من میتونم نامشروع آقای جنکیری اردوی از اینا روی کار آمدن و جلسه وزرا را دایر کرده و جلسه وزرا هم بعضی وزرا علاقمند هستن میان و بعضی ها غایب هستن و یکی بنام صادق مدبر وزیر قبلی از اونا اونا گفتن که در نشست های وزرا ما یک بار هیچ پیامدی نداره، صرف به شکل نمایشی آقا آرایش میکنه آروس باره می اونجا بالا سر می نشیند آقای عبدالله عبدالله و دیگه یک چیز نوت میگیرن و میرن گم میشن. توجه بدارین خبر اول، بعدا میریم سراغ اخبار بعدی. در اگم رای انتحاری در اوزای سوم امنیتی شهر کابل 36 تن جان باختن و بیشتر از 40 تن دیگر زخم برداشتن. وزارت امور داخله میگوید که قربانیان این رویداد غیر نظامیان هستند و یک موتر کارمندان وزارت معادن و پترولیم آماج قرار گرفته بود. در این حال وزارت معادن و پترولیم میگوید که در این رویداد 15 تن از کارمندان وزارت جان باختن و 3 تن دیگرشان تا هنوز ناپدید هستند. شریف امیدی گزارش میدهد. سکوت بامدادی غرب پایتخت که شکستانده می شود و ده ها آسیب دیده ای که از محل رویداد بیرون کشیده می شوند. پس از این انفجار تنها بخش از این کاستر بر جا می ماند. خود از بین جای برداشتیم دو تا رزی بغلش دیگه داخل از این یک جسد اونجا بود سوخته بود، یکی قسمت یکی قسمت دیگه نمی بود، در سرای بام جسد افتاده بود، در داخل اولی یک دست و پای افتاده بود. مسئولان این امبولانس ها می گویند که 60 بار زخمی ها را با 14 امبولانس به شفاخانه ها انتقال دادند. در آغاز صبح اینجا یکی از مکانهای پر رفت آمد شهر کابل است، اما فاجعه با هدف قرار گرفتن این کاستر به پایان نمی رسد. این رویداد به مکانهای غیر نظامی و به افراد غیر نظامی هم به شدت آسیب رسانیده است. تازه دکانش ها باز کرده بود،
400 افغانی در یک روز از فروش سمبوسه برای خانواده 12 نفریش درآمد داشت. شریکم زنده است عملیات خانه، شریکم فوت چی شاگرده کم فوت کردن است. کودکی که هرگز فکر نمی کرد که امروز به جای مکتب به گور برده شود. زنان نیز در این رویداد از آسیب به دور نماندند. تمام قربانی ها و مجروحین افراد ملکی هستند که در این محل یا مصروف کسب و کار بودند. پس از 3 ساعت نشانه های این رویداد از سوی گروه آتش نشانی پاک می شوند. اما داغ هایی که بر دل های نزدیکان قربانیان این رویداد نشستند بدین زودی ها شسته و زدوده نخواهند شد. زنان و کودکان نیز در میان قربانیان حمله مرگبار امروز در کابل بودند. بسیاری از زخمیان این رویداد در شفاخانه استقلال زیر درمان هستند. خانواده های شمار از قربانیان می گویند که در این رویداد مردمان عادی آسیب دیدند. در این باره گلاب الدین غبار گزارش دارد. رویدادی که بسیاری از خانواده ها را سوگوار ساخته است. این بار هم بسیاری از زخمیان به شفاخانه استقلال انتقال داده شدند. خود انفجار دم پیش کورس ستاره دم کوچه استاد محقق شد که دانشگاه من تقریبا در 80 متری 100 متریش خراب دارم. کسی طرف می دوید، کسی اون طرف، هر کس دم جان و غم جان خود. زخمی که شاید بخت با او یاری کرده است، از داخل موتر جان به سلامت برده است که آماج این حمله بود. انفجار شد دیگه، تا 2 دقیقه 3 دقیقه گنگس بودم، یه چیز نفهمیدم. بس وقتی که یک دوال آمدم دیدم که موتر دارم میسوزه. در نخستین ساعات پس از این رویداد 13 زخمی و 12 جسد به این بیمارستان آورده شده است. زخمی هایی که سطحی از سبب فرو رفتن شیشه ها و تکان خوردن گپا مراجعه کرده بودن، اونام تعدادش زیاد بود. اونا را ما در جمله از زخمی ها گفتن نمیتونیم، سراپا مرخص شدن. قربانی شدن غیر نظامیان در این گونه رویدادها صبر مردم را به سر آورده است. هموطنان ما هر روز شاهد از این هستند که عزیزانشان فوت میگند. بس است از حکومت و عدالت ملی خواهش میکنم که بس کنن این وضعیت تا چی وقت ادامه داشته باشه. که نمیتونن هلا کنن که با غیرت بشینن. بس است ما از بی‌غیرتی بیخید جان ماندیم که چی کنی کده مردم. شماری از زخمیان و بیمارستان های دیگر شهر کابل نیز برده شدند. دوستان عزیز، واقعا دلخراش است، مگر چی چاره؟ اوضاع افغانستان از اختیار افغان بیرون شده و تعداد بردگان و کسانی که امروز با ائتلاف و اشغال خود تسلیم کردن در پاهای از اونا سگدوی میکنن بیشمار شده میره و همین وضع بیشتر تایید میشه. گفته یک خواهر ما که او در غم لباس است، پروانه جان، که اگر طالبا بیای باز ما لباس های مقبول پوشیده نمیتانیم. و خودت ما غلط فهمی نشه، اگر طالبا باشه بازی لباس ها رو میتانی بپوشی. ما هم آدمی هستیم که عطر زده میتانیم، پودر زده میتانیم، دریشی پوشیده میتانیم. ما میخوایم همونجا اگر ریش باشه یا لباس چرک و پینه و سبر چیز باشه میپوشم، مگر افغانستان ما نجات حاصل کنه. لباس بیشتر مهم نیست. یکی یک خانم با مینی جوب در کابل و روی لچ بگرده، او بیشتر مهم است یا وضع افغانستان دوباره به حالت عادی برگرده؟ خب کمترین قربانی است که یک نفر لباس پت بپوشه یا باز بپوشه و یا یکی مطابق به اسلام رفتار کنه. من نمیدانم چرا مغز ما اینقدر پودر شده. بالای ظواهر مسائل فکر میکنیم اگر طالب مرد یا طالب فردا آمد با همین ناتو مثل که دیگه چون دیگه احزاب آمدن در همین حکومت گد خوردن و همین رو پذیرفتن، همونجا نشستن به بهانه این و آن، همین طالب هم آمد با همین حکومت یک جا شد. همین وظیفه شما چیست؟ میخواین همین اشغال دوام کنن؟ میخواین بردگی رو بپذیرین؟ میخواین همین حکومت بالای شما حاکم باشه؟ من نمیفهم چرا افکار ما اینقدر برده شده. اگر یک طالب با آمد بگوی ریش بانین و لباس های ملی بپوشین، اون امور ما توانی از او رو نداشته باشیم، مگر یکی افغانستان تن اشغال است
بردگی میکنین، نان و آب دیگر را میخورین. همین روز افغانستان متکی است با کمک‌های بیگانگان، حمایت دیگران، عسکر، اردویتان، معاشتان، همه چیز از بیرون میاد قربان. شما تا کی یعنی متکی باشین با دیگران، مثل که یک پرنده را شما در یک قفس بیاندازین و نان و آبش را کنترل کنین، اگر شما غایب بودین برای یک ماه کبوتر بیمیره یا پرنده بیمیره. افغانستان با مو حالت رسانده، آسیب پذیر ساخته. گای پاکستان در لست حمایتگر تروریست و گاهی به حیث یک عامل عمده نجات امریکا در اونجا قلمداد میشه. قراردادها و پیمانهایتان با این بادارایتان که شما را آزاد گذاشته و از طالب میترسانند که گویا باز یک روز شما تلویزیون تماشا کرده نمیتوانین و ساز باز شنیده نمیتوانین. سان فرانسیسکو یک روز یک تلویزیونی بود از یک همشیره ما و بسیار شعر بسیار خوب میخواند در از قدیم الایام تا این دم فریده جان انوری در آغاز جنگ های کابل که در و دیوار کابل با کارتوس خورد و او رادیو یک ساعته میگه از سر که شعر میخواند تا آخره نه خبر درک داشت و نه حماسی نه دیگه. یکی از دوستا میگم ما برش تلفن میگه زدم گفتم خواره که گل ما افغانستان چی حال است، وضع به کدام طرف کشانیده شده، بدبختی های افغانستان و خودت شعرهای عشقی میخوانی در تلویزیون و ساز است و اینا. گفت والا من امیره دارم برتون پخش میکنم. گفتی در وقتی بشار کیف میکنه که همه جوان باشن، باز عاشق باشن، باز یک درختی بسیار مقبول زیر از او دیگه هیچ آلام و مصیبت عید حال آدم نباشه. زیر درخت یک چای سبز هم دم کرده باشی و سب این رادیو خود چالان شد و ما کیف کنیم به یاد معشوقی خود. در حالی که حال خوب وضع بسیار بد است، از او کدام این تلویزیون رادیو باید نشر نشود، ضرورت نیست. بسیار خنده آور بود و آقال وفات شده، خداوند اونا را بیاموزه. مگر امودم کلیم هست امروز ما در فکر ازی هستیم که باز طالب اگر بیای ساز نمیشنویم، اگر بیای دشمن، اگر بیای شاید نباشه و هم شاید هم تو مدرن شده باشه. زنا رو بگوین هر طرف که میرین نوش جانتان و سب تلویزیون هم بدرنگانین. گفتیم بلا نسلیم که حساب برابر آمد. طالب هم خوی همی انسان هایی است که تغییر میکنه و شاید هایی چه مطالبی وهمیه که شما رو میترسانن به حراس طالب بالای شما کنترول آورده و شما از دامن استثمار و بادارا قایم گرفتین و یک چند نفرتان میدوزده. یکان بار فکر کنین قربان شما که شما در برابر چی دیوهای قرآن قرار دارین، قدر حالت افغانستان برتان غامز ساخته، بالای افکار شما کار میشه که هیچ نمیدانین که کدام طرف افغانستان کشانیده میشه و فردای ما چی میشه. هر روز یعنی سوغات ناتوس که در افغانستان یه اخبار برای شما چی میرسانه؟ طالب مقصر است؟ القاعده مقصر است؟ آیا داعش مقصر است؟ کسانی که حالت به وجود آورده مقصر هستند. امروز بالای افکار ما چی میشه که ما داعش دو بزنیم که داعش خونخوار است؟ طالب تلویزیون نمیخواه، نمیدانم که ساز باز ما چطور خواد کردیم. شما کسایی که ساز میشنوه برنده پاکستان ده امریکا در اروپا ساز شنیده برن یا همون گوشکی رو در گوش خود بانه. امروز خود یوتیوب از هر جای ساز میتانیم. ما مشکل ساز نداریم، مشکل دیدن تماشای تلویزیون هم نداریم. مشکلات ما امنیت است که وطن تباه میشه، شب و روز در خون غتوره هست، مقدرات ما به دست دیگاه افتاده. امروز کشور نازنینتان که از آبا و اجداد و استقلال می نازیدیم امروز از بین رفته. برده و غلامتان روز به روز زیاد می سازه. برای هر کدام از اینا پول پیشکش کرده چون خر و اسب می دوانه ایشانه. دیگه در افغانستان شما انسنتیو آزادی، استقلال، حوریت، افتخار دیگه ندارین و ما کوشش میکنیم که یعنی زنده باشه. او را می خانم می بنامه که تلویزیون چطور شده و ساز چطور شده. ما اگر در افغانستان فرض کنیم اول خود افغانستان رفتنی نیستم بیادر، من
از دور میتونم بسیار کمک کنم افغانستان. در اونجا من نمیتونم با چند هزار تا گرگای درنده داخل برم و با ای بزن و با او بزن. از امی دور اگه بتونم یک چیز کنم، باز گیرم اگه برم، لباس هر کشور هر محل فرق داره. من از کابل وقتی لوگر میرفتم لباس دریشی هم و معمول روزمره خودم میکشیدم، لباس محلی رو میپوشیدم. پس که کابل میامدیم هم پتلون و پیران در جان ما بود، پانتون میرفتیم. در این پاکستان شما برین زعمای از اینا رو در این مجامع بین المللی امو ایندو رو شما ببینین، از هندوستان میه مودی از چی از صدر اعظم از اونا با امو لباس ایندی خود در ملل متحد استاد میشد. در افغانستان میه لباس از اون رو ببینین، هر کس از خود با لباس و اینا خود مردم باز مقررات یک کشور است. هر کسی که یک مقرره را وضع کرد و را بپذیرین. آیا لباس عبدالله عبدالله با این فیشن بر شما کدام چیز را برمغان آورده؟ یا همی وزرای فاسده از اینا؟ یا ای که دوستان باز لباس محلی می پوش، آیا بشار آلیشان یک شخص است؟ گب با لباس نیست، گب با ایست که وضع افغانستان بیشتر از ظواهر است. در عمق قدر فاجعه عمیق شده میره روز به روز. به هر حال دوستان عزیز، خواستم میره زمینی اما دیگه پاره شد. خبر بعدی ما تسلیمی افراد و اشخاص ارتش افغانستان در ولایت فاریاب است. بسیار جالب است شما ببینید، یعنی با همه امکانات، یعنی 49 کشور عقب از اینا افتاده، 350,000 اردوی افغانستان و نیروی امنیتی افغانستان، 5 بیلیون دلار در این مجامع هر سال برای از اینا تخصیص داده میشه. با او هم یک چند تا طالبی که هیچ معلوم نیست که از کجا اینا آمدن، نه مرکز تعلیمی از اونا معلوم هست، میان فاریاب و ولایت فاریاب از اینا میگیره. هرچی اینا چیغ میزنن و فریاد و صاحب و آقای دادمنش رادمنش هست چی هست و بیچاره قدر گوساله واره نشسته هم نشقار میکنه، برای ناتو دروغ پف میکنن بیچاره را که نمیدانم خداوند به اونا چی معامله خواد کرد. ولایت فاریاب و هم ارتش اردو به اونا تسلیم شدن، طالبا بردن اونا. و تسلیمی یعنی وار کریمینلز که میگیشه، اونا رو برداشته برده در زیر تفقد طالب عمل قرار دارن و بچه بیچاره بدبخت حال برن نجات بتن. اون $300 میتن، خالی خوب سرنوشت از اونا چطور میشه؟ توجه بودارین، جالب است خبر. پلیس فاریاب از تسلیم شدن 130 تن از نیروهای خیزش مردمی و پلیس محلی در ولسوالی کوهستانات فاریاب به طالبان خبر می دهد. سخنگوی پلیس فاریاب می گوید که 120 تن از نیروهای خیزش مردمی و 10 پلیس محلی پس از آنکه تجهیزات نظامیشان تمام شد ناگزیر شدن به طالبان تسلیم شوند. و می افزاید که انوسم 60 تن از نیروهای دولتی به شمول 30 سرباز کماندو در ولسوالی کوهستانات در محاصره طالبان هستند و در درگیری میان این نیروها و طالبان تا کنون 8 طالب کشته شده. عارف مصابی در این باره گزارش فرستاده است. با گفته عبدالکریم یورش، سخنگوی پلیس فاریاب، 130 نیروی خیزش مردمی و پلیس محلی سرانجام پس از چندین روز محاصره ناگزیر شدند به طالبان تسلیم شوند. آقای یورش می افزاید که شماری از خیزش های مردمی دیشب خودشان را از مرکز ولسوالی بیرون کرده و به نزدیکی های ولایت غور خودش را رساندند. شب گذشته تعداد 130 تن از نیروهای خیزش های مردمی همراه با سلاح و تجهیزاتشان به دشمن تسلیم شدند. در ظرف یک ماه خیزش های مردمی 33 نفر زخمی داشته، 18 نفر شهید داشته، دولت بهشان کمک نمی کرده. بنابراین دیگر اینا مجبور شدند، توانی را نداشتند، سلاح نداشتند، منوی امکانات نداشتند، مجبور شدند عقب نشینی بکنند. نیروهای امنیتی فاریاب از حکومت خواستار فرستادن نیروهای کمکی زمینی و هوایی به این ولسوالی شدند. اما چرا مرکز ولسوالی کوهستان به دست طالبان سقوط کرد؟ اگر دولت نتواند به مسئولیت های خود چه در قبال مسائل امنیت باشه و سایر موضوعات حکومتداری، حاکمیت قانون، تامین عدالت، حقوق حقوق شهروندان، یقینا که یک فاجعه بزرگ ملی در ولایت فاریاب با وقوع پیوند.
بر بنیاد داده های مسئولان امنیتی فاریاب نیروهای دولتی در 8 ولسوالی این ولایت با گروه طالبان درگیر نبرد هستند، اما بجز از کوهستان مرکزهای هیچ یک از این ولسوالی ها در دست طالبان نیست. دوستان عزیز، خبر هم تکان دهنده است. معنای زیر میته است وقتی عمیق تحلیل شوه قوت طالبان تروریست نشان میده، طالبانی که با پاکستان و ایران و روس پیوند زده شده، طالبان پنجابی، طالبان وحشی، طالبان ضد تلویزیون، ضد رادیو، ضد ساز، ضد مینی ژوب، ضد چیزا، یعنی طالبان روز حکیمیت داره. قوای ناتور را بوده، در حقیقت ما وقتی میگم که پلیس و قوای امنیتی یا اردوی افغانستان در یک مخمسه قرار میگیره، یعنی در حقیقت همونطور که ترجمان از امریکا میره و یک تبع امریکایی در استخدام ناتو قرار میگیره، اردوی افغانستان هم در استخدام ایالات متحده امریکا قرار داره و معاش ناتو را نوشجان میکنه. این $300 امریکایی است، در امریکا چاپ شده و مالیات دهندگان امریکا به شمول بنده این پول از اینا تادیه میشه، به افغانستان فرستاده میشه. یعنی در حقیقت معاش از خود عواید داخلی افغانستان به حساب تادیه نمیگرده و افغانستان کدام عایدی نداره، کدام فابریکی یا زیربنای اقتصادی تامین نگردیده. بنان اینا اردو و همو عسکر یا ارتش ناتو شمرده میشه. اگر ناتو نبود اینا نیستن، یعنی لازم و ملزوم یک دیگر شمرده میشه. بنان اونا را برده، امیال قوای ناتو را بود در حقیقت. امی کسایی که در رکاب ناتو می دویدن برای دفاع از حق و اهداف ناتو، امروز در دست طالبای حراس افغان قرار دارن و اینا رفتن که حراس افغانان سرکوب بدارن. نمیدانم در اینجا چی معامله است و چی رمزی نهفته است، نمیدانم. به هر حال خبر بعدی هم دوستان عزیز، خبر نشست دکتر عبدالله بود در شورای وزیرا، میگن یا چی یک چند تا وزیر جمع میشن. اخبار هسک مینه دارین؟ هسک مینه آقای مصطفی جان، در هسک مینه ولایت ننگرهار که البته پاچا صاحبان بالای وزو مسئله تبصره خاط کردن، در ولایت ننگرهار یک تجمع البته محفل عزاداری که داعش در اونجا میخواست رخنه کنه و چند نفره سرکوب بوداره، یعنی شلیک کردن و از بیس نظامی البته تیاره های نظامی امریکا هواپیما بلند شده و همو عزاداران دیگه هم عزادار ساختن و ده ها تا از اونا رو کشتن. به هر حال این اخباری است که میشه باز در لابلای پروگرام، مگر پیش از او آقای پاچا صاحب، سید هارون پاچا صاحب از افغانستان تشریف دارن و این خبر هست که مینه رو بگذارین مصطفی جان. یک بار جالب است که در این مورد شاید آقای هارون پاچا صاحب صحبت خواد کردن. ولی هست که مینه ولایت ننگرهار ادعا دارند که در یک امرای هوای نیروهای خارجی بر این ولسوالی 8 غیر نظامی جان باختن و 10 تن دیگرشان زخم برداشتند. خانواده های 8 زخمی که زخمیانشان را برای درمان به شهر جلال آباد آوردند میگویند که در این حمله هوایی بیشتر به غیر نظامیان آسیب رسیده است، اما پلیس ننگرهار میگوید که پس از بررسی های هیئت که به این کار گماشته شدند روشن خواهد شد که آیا در این عملیات به غیر نظامیان آسیب رسیده است یا نه. زیار یاد در این باره گزارش فرستاده است. اینجا در شفاخانه مرکزی شهر جلال آباد 8 غیر نظامی که گفته می شود در حمله هوایی نیروهای خارجی بر ولسوالی هسکه مینه ننگرهار زخم برداشتند، زیر درمان هستند. تر اوسه پورې خو چې دوی سره ارقام او اته نه کسان دا د دوی دوکانو په شهادت رسیدي، وروسته به معلومیږي ځکه کېدی چې هلته دوی خو بمبار کوي، بمبار کوي د خاورو لاندې څوک. اما پلیس ننگرهار درباره تلفات غیر نظامیان میگوید که پس از بررسی های هیئتی که به این کار گماشته شده است روشن خواهد شد که در این حمله به غیر نظامیان آسیبی رسیده است یا نه. دغه بریدونه که قرار ده معلومات نه یو شمیر ملکی وګړي ته هم مرجوب لوختلی ده چې د ننګرهار ولایت مقام په مشرۍ باندې یو لوړ پوره پلاوی نظامي کارمندان پکې هم شامل دي، دغه توظیف شوی دی.
پلیس ننگرهار میگوید که در حمله هوایی نیروهای خارجی به روز یکشنبه بر دو روستای ولسوالی حسکمینه 25 داعشی کشته شدند. این گفته ها در حال ابراز می شوند که همکنون داعشیان در 6 ولسوالی ننگرهار حضور و فعالیت دارند. حمله ناتو قربانی داده و تعداد ملکی ها از بین رفته. نمیدونم مقصر کی است اینجا. یعنی از هر طرف میانی دو سنگ آسیا میگه که یک نفر قرار میگیره میتونه از یک طرف طالبان و داعش و القاعده و از طرف قوای ناتو نتیجه از اونی است که ملکی های افغانستان افراد و اشخاص بیچاره و بدبختی که در این خطاب سر میبرن و در طول 40 سال در میانی قدرت های بزرگ لگدمال میشن و اونا قربانی میتن و نتایج اشغال همی هست و تا جایی که تحلیل میشه تا وقت امریکایی در افغانستان هستن و ناتو در اونجا پای شوم خود گذاشته طول 16 سال جز زرق و برق ظاهری که تلویزیون هست و سیریال ها هست و نمیدانم یک چند تا تعمیر نقشه ساز پاکستان هست اونماز در غیر از او و تولید از اونا یک 50 نفر بیلیونر و دوزهای شناخته شده بیعدالتی بدبختی حاکم است بالای افغانستان نظر درک فکر کنین شما هم جانبه بسنجین همی حکومت موجودی افغانستان باعث مشکلات شده موجودیت ناتو و اشغال باعث خونریزی ها گردیده ای که اینا میبرن بالای ما چی خاک به سر ما میشه بلاده پسی از او مگر این حالت هم بسیار دلخواه نیست اگر شما از یک حالت یک دیوه یک ترس و خیالی شما را میترسانه و به حراس میآوره و از دامن اشغال باید قائم بگیرین چنگ بزنین که شما را نان آب بته چون حیوانات وارد آبخورتان یک چیز بریزه دیگه او زندگی ارزشهای انسان ها فرق میکنه مگر اگر میخواین یک ملت ساخته شوه بعد از مدتی بسیار طولانی باید یک قربانی را بپذیرین یک دوره شاید باشه مگر باید پذیرفته شوه مگر همه امروز هم شما یک حالت امن ندارین و همی کسایی که امروز به مراتب بالای حکومتی رسیدن کسای یک چند تا یلجاری و دوز و دقل از دوستم گرفته تا امی عبدالله مبدالله امی قوماش هر کدام از اینا یا حزب وحدت افراد و اشخاصی هستند که در افغانستان خون ریختاندن اینا جانیان جنگ هستند و خدا پای یک یهود در اونجا لنگ می شود در افغانستان با شما می دیدیم که هر کدام از اینا در دادگاه بین المللی محاکمه می شود یعنی و خون افغان هیچ قدر نداره باز خصوصا مسلمان های جهان هیچ حتی در مطبوعات اونا رو بیرون نمیارن که همی افراد در اینجا تو یک ثانیه رخ داده در می عراق به حد فاجعه است دیروز در می پروگرام امت وسط آقای سادات بعضی کلیپ ها رو گذاشت به حد دلخراش بود یعنی واقعا یک فاجعه در حال جریان است و در عقب پرده ها جریان داره و از انظار جهانیان اونا رو دور نگه میدارم مگر یک مسلمان یک کسی که خم و ابرو بیاره در یک جای او رو بسیار بزرگ میسازه مگنفاید میسازه که گویا چقدر وحشی و مردمی هستن و باید کوبیده شون و از بین برن و سرنگون شون اما تو رس میریم سراغ پاچه صاحب پاچه صاحب سلام علیکم او ډیر وبخله چې زم سو تلیفون دی راکړی مې ربنی دی وکړه پاچا صاحب ډیره مننه دغه د اسکی مینې خبر هم تا هلته نږدې په ننګرهار کې او فاریاب کې ډیر ګڼ شمېر عسکر طالبانو ته تسلیم شوي په کابل کې دا انفجار څه سوی یعنې د شپې د ورځې دا د غمو د وینو تویدو خبرونه موږ اورو ډیر ولا نارام کړي ما خو ولا ډیر وژړل نن وروره یې ته په اجازه نه پیږم څه بدبختي په موږ راغلې
څه لري ته خطاب څه تاخو د کابل حالات وې دل او ودی جړل او ځینی زمونږ وطنداران په کله کله جاړي دلته په افغانستان کې خصوصا په ځینې ولایتونو کې لکه کابل هلمند ننګرهار دلته هر ورځ خلک جاړي هر ورځ پکې بېګنا خلک شهیدان کېږي هر ورځ پکې بېګنا کسان زخمیان کېږي میندې جاړي داسې کور نشته چې نه جاړي داسې کلی نشته چې نه جاړي دا یو واقعیت دی چې په افغانستان کې خصوصا په دغه مناطقو کې دا بدبختي روانه ده چې ټول افغانان ورسره مخامخ دي دا یوازې هسې کې مینې مسله ده پرون سهار څه شوې ده یا مثال اول ورځ په هلمند کې څو ورځې مخکې خپله قوای امریکایي په د افغانستان په شاکرو بمباري کړې ده پوستو کې کسان شهیدان کړي دي یا مثال د خبرې د غور کې ولسوالي یو ولسوالي چې څو ورځې مخکې سقوط یې وکړ په هغې کې کسان شهیدان شوي دي نو دغه مشکلات په افغانستان کې روزمره شته او مونږ هره ورځ دلته جاړو خو افسوس دی دا دی چې یوازې مونږ جاړو هیڅوک خپل غږ نه وباسي هیڅوک بعضې رسنۍ دي چې هغو اصلا بعضې بمباریانې چې کېږي یا بعضې بېګناه کسان چې شهیدان کېږي یا بعضې وخت کې چې معاشره کېږي د هغو د هېڅ هغه رسنۍ هم خبرې دغه نه کېده میډیا نه را وباسي یا میډیا نه وایي ورته په کابل کې دغه مسله وشوه د بم انفجار وشو ډېر کسان پکې شهیدان شو ډېر کسان پکې زخمیان شوي دي په کابل کې د محقق د کور مخکې یعنی رسنۍ د هرې خوا نه ورته فوکس دي چې دا یو مرکز دی اما دلته چې کله په نورو ولایتونو کې وشي لکه هلمند یا ننګرهار یا مثال دغه لوګر خوا کې یعنې په دې کې بیا دغه رسنۍ ځانونه بېخي داسې چوپ ونیسي او ورته چې دغه عملیات چې کېږي د ناتو یا د امریکا د خوانه کېږي بېګناه کسان پکې وژل کېږي یعنې چې ډېر دوته مجبور نه شي دغه اواز هم خپل نه وباسي یعنی شهیدان او به هغه بېګناه کسان چې وژل کېږي ډېر افسوس دی باید افغان وژل کېږي یعنی په بعضې ځایونو کې چې یعنی بعضې انفجارات وشي ټوله میډیا ورته متوجه وي اما بعضې کې هم دغه بېګناه کسان چې ووژل شي اصلا هېڅ نه کوم میډیا ته راوځي او نه کوم رسانو ته راوځي او نه داسې خبرونه پخش کېږي نو واقعاً دلته موږ هر ورځ جاړو پرون د سهار په 9 بجې د ننګرهار د ولایت د هسکې مېلې چې موږ پخوا د دې بالا ویلر یو د ولسوالو نه دی یعنی یو خیرات ته خلک راټول شوي وو او په دغه خیرات کې دودو بمباري وکړه په دوو کلو باندې او کسان یې زخمیان کړي چې هغه نن راغلي وو څه د ننګرهار سیاتانې کې تقریبا اوه کسه وو شدید زخمیان وو او هغه څه چې نور زخمیان شوي هغه یې اخوا ته اړولي دي نور شفاخانو ته تللي دي په شراکې شلته ډېر تقریبا 8-9 کسه خو چې هغه مړي د ده دې خواته راوړي معلومه دي دا چې دغه کلو لاندې په دغه بمونو لاندې شوي هغو ته خو د تاسو پورې قطن لاس هم ورولندولل چې هغو ته فعلاً هم د خاورو لاندې دي نو دا معلومات هم نشته چې څومره بېګناه خلک به د دغې خاورو لاندې دي نو موږ اوس څوک وجاړو طالب وجاړو داعش وجاړو د افغانستان حکومت وجاړو ناتو وجاړو هلته خو ویل چې دغه کسان مثال طالبان ووجله یا دغه کسان مثال داعش ووجله او یو وارې دغه غوغا شي او بس په طالب هم بد وایي او په داعش هم بد وایي ما ته زه پورته سوال نه اورېدله چې کومه سقي اقدام وشي چې وروره دا یو وار نه شو دوه وار نه شو درې وار نه شو په سلهاو بعد همداسې د امریکا د خوا نه د ناتو د خوا نه بمباري کېږي بېګناه کسان وژل کېږي ولې په دغه شي باندې دودو دا خپل فوکس ډېر زیات نه کوي ولې دغه شي باندې دغه میډیاګانې نه راوځي ولې په دغه شي باندې هغه کسان چې مثال اکسس لري خارج هم کتون ته د خپل اواز نه اوچتوي یعنی دا شی نه چې دغه روزانه موږ ورسره خلک یو موږ ته هم سوالونه پیدا کېږي چې دا ولې که داعش یا طالب یو کس ووژني یا مثال چغ شي یو وارې بس
سیدن هم چرکی و الجزیره هم چرکی و بی بی سی هم چرکی و دا افغانستان رسانه چه پا خارج کی دا غود هم چرکی چه طالب تسه و قیاد آیش تسه و دا افغانستان میلیاگان هم طول دا و چه دی چیزی طالبان دی و دا طور تیاره دا و دا دی و حاغ دی او پا زمینه که جویر بطا برعکس دا غیه چی بیاد اگر بمباریانه دا ناتو دا خوانه و دا امریکا دا خوانه کی گی به دیر یا خبر تیر کی یا تیر لیکی نوز خو فیلن پا افغانستان که دومره چې د نظامیانو د خوانه د ناتو او د امریکا د خوانه وژل کېږي زه فکر نه کوم چې زموږ کسان د طالب د خوانه وژل شي. یو خو یا پاچا صاحب یو خو دا مستقیم د دوی بمباري ده هلته ما د خپل لنډو خبرو کې هم دا وویلې چې دا خپله اشغال باعث دې منځته راتلو دې همدغسې یو حالت سوی ده چې نه حکومت کنټرولېږي یو فاسد حکومت ناتوانه منځته راغلی وزارت دفاع او هم دا د فاریاب قضیه ډېره جالبه ده هغوی ویلي چې موږ وزارت دفاع ته ډېر تلیفونونه او مخابرې دا ډېرې وکړلې مګر هیڅ نه هوایي قوه راغله او نه عسکر راولېږل نه تجهیزات نه بیکم چې هغوی رښتیا وایي چې دا تجهیزات یې نه درلودل یا دا ده چې هغه خپله عسکري کې تکتیک د عسکري یا قومنده د عسکري هم که ضعیفه ای که هر څومره قوه ولرې او که بیا ته پوه نه شې چې څنګه جنګ وکړې او څنګه حمله وکړې روحیات یې هم مزه یې نه وي بیا نو یو هغه لویه فرقه کیدای شي یو څو نفرو ته تسلیم شي. دا یو قضیه. بله دا چې د خپله په دغه عملیاتو کې دا کرزی ډېر ښه و چیغې به یې ویلې حتی قرارداد یې امضا نه کړ له امریکا سره چې تر څو تاسې دا د شپې عملیاتو یا د عملیات په موږ باندې بند نه کړئ زه دا قرارداد نه امضا کومه. مګر اوس نه اشرف غني او نه عبدالله او نه دا بل خوسکیان یې اید صاحب غږ نه جګوي. دا څنګه هغه لږ زره ښه وي او چیغه به یې جګه کړه دا موضوع به یې را تازه کړه په هغه پاس سویه باندې یو زحمت کې چې یو چیغه جګه سي خو تاثیر یې ډېر وي. مګر دا دوه نور نو بیخي نو داسې هغه دي چې د ناتو په تخر کې ځانونه ورکړي دي او چپنې لاندې ننوتي دي لکه یتیم ماشومان غوندې. څنګه ستاسو دا خو د فاریاب مسله به شاید تاسو اول ځل اورېدلي. دا داسې یو مسله ده چې دا بارها په افغانستان کې تکرار شوي او تکرارېږي. دا یوازې د فاریاب مسله نه ده. اوس تاسو ته ما په بله مصاحبه کښې وویل چې په توره بوره کې عسکر محاصره شوي وو اته نهه کسه محلیان یې تنه یوړو پنځه شپږ کسه یې تنه اردو ملي وي وړه پولیس یې وړي دي مثال چای چې دوی چې کومک ته ضرورت غوښته دی کومک نه دی ورغلی مثلا د سړک په ولسوالۍ کې دلته همدغسې په بارهاو باندې قوه محاصره شوې ده چغې وهلي دي چا ورته دغه نه دی ورکړی بمباری نه دی شوي یا مثال د خبرې چا ورته کومک نه دی کړی همداسې. یعنې دا یو مسله نه ده چې یوازې د فاریاب تاسو به شاید د فاریاب نه دا اول څه دا اورېدلي او دغه میډیا به دغه را ایستلې اما دلته په هر وخت کښې هم دغسې حالات روان دي دلته. یعنې په چې د دې د مجبوري نه عسکر د بې صلاحۍ نه هغه واقعیت سلا نه ورسېږي ټوپک د مرمۍ نه ورسېږي غذا نه ورسېږي اوبه نه ورسېږي نو دودو مجبوري چې یا تسلیم شي او یا دا چې همدلته مړه شي. دا واقعیت دی. دا دومره چې تاسو اورېدلي دي او دا یو وار دا کار شوی دا په برخه باندې دا کار دلته دا یو عادي کار دی چون دا حکومت یو ضعیفه حکومت دی. دا یو حکومت ناتوانه حکومت دی. دا یو حکومت داسې حکومت دی چې اصلا دودو په هېڅ شي باندې قادر نه دي. یعنې په اشاره کښې همدغسې عسکر ولسوالي محاصره شوې ده تلیفونونه یې کړي دي والي یعنې دا قدرت لري چې هلته بیس ته یې زنګ والی وی د امریکا بیس ته چې تاسو پروازونه وکړئ یعنې که والي هم دودو اګنور کړي دي کوم خیال یې په نه دی راوړی یا مثال د خبرې په همداسې د هلمند په حلقو کښې واخله همداسې پسې د ننګرهار په نورو ولسوالیو کښې واخله په چیزالتب کښې واخله مثال په چپرهار کښې واخله په توره بوره کښې واخله. دا داسې یو هغه یو نوی شی نه دی دلته او په دې باندې ټول پوهېږي دلته په افغانستان کښې چې دغه مشکلات مونږ لرو خو چون دغه د فاریاب مسله چې هغو د میډیا ته راووتله او میډیا کښې ویستله او هغه شی دی چې هلته به بعضې سیاسونې چې خپل د شخصي اهدافو دپاره هم دا مسله راوباسي چې حکومت بدنامه کړي د هغه سیاسون کېدای شي چې دا مسله یې اوس را ایستلې اما دا برها دلته تکرارېږي دلته په زیاتره خو دا ولې داسې ده. خو افغانستان کښې نور خو دا پیسې چې راځي
نه کوم اقتصاد په پیاوړی سو، نه توسعه د اقتصادي سته او نه خلکو کار پیدا کړي. هغه بهترینه فابریکه چې ده د جنگ فابریکه ده په افغانستان کې وزارت دفاع ده چې د اکثر پیسې د همدغه دفاع د افغانستان لپاره د امنیت لپاره رالیږل کېږي. دا $15 بلیون بیا لږ لږ دا خوا معاشونه هم له مغونه وزه کېږي، مګر کله چې په وزارت دفاع کې هم څوک ډوډۍ ونه لري او کارتوس ونه لري او دا شیان او بین المللي ټولنه ورته ګوري، خصوصا امریکا، او له بلې خوا وایي چې په دغه هغې کې چې د افغانستان اردو اوس کولی شي توان د دې لري چې له طالبانو سره مقابله وکړي او له تروریستانو سره موږ ډاډه یو. دا خبرې یو بخش ده، او بل دا چې خپله ناتو د اوس وایي چې موږ په جبهاتو کې دوی سره یو ځای زه د تروریستانو جنګ نه کوو، یعنی طالبانو یا داعش، مګر دوی تربیه کوو، لوجستیک ورته مهیا کوو، دا تعلیم د تربیه او په دغه شیانو کې نظامی کې برخه اخلو. نو له دې معلومیږي چې دوی ښه چندان تربیه کړي هم نه دي، که هغوی دا هماهنګي د عسکري یا بې کفایتي په کار کې. نو په دواړو هغه بخشو کې مسؤلیت په ناتو پورې ارتباط لري، اطلاف پورې، چې هم یې ښه نه دي تربیه کړي او هم هغه مهمات نظامی چې دوی ورته په دا ټولنو کې تخصیصي $15 بلیون او دا خبرې هغه هم خورده برد شوي دي. نو په دواړو باندې سترګې پټول دي. دوی دغه څوک نشته چې پرې وغږېږي، خو افغانستان یو بېسره بېسرپرسته یو ملک ده، هر څه چې دوی وکړي. مګر په واقعیت کې دا موږ او تاسې غوندې خلک چې کله کولی شو آزاد وغږېږو، تبصره څه شي ده صاحب؟ دا راز په څه کې پروت ده؟ خطای صاحب راست خوب پدر شکره چه پسی رزی پول خورد و برد اوس یو اسکر با پا یو کلشنکوف او یو جاغور یا دو جاغور مرمی سو جنگی جی دا خده چه پسانه که مثال او ریا دا افغانستان کوئی چی تا آیار را تهره نلری آگا سالاگانی چه بعد پا جنگ پا جبهات دو جنگی جی آگا سالاگانی نلری ناتو که دا خبره که چه والا دا افغانستان و خلق اشکر منگا یار کری دی و منگا و سر حکومت کنو دا بمبره نیده سوک کری دا دیگونا خلق سوک مرد کری پا اول خطونی که سوک پراتی دی. یعنی دا خودش نه چه اگه دا پختانو یا مطل دیو چه نور پا گودا بنده پوتی گی یعنی فیلن دا امریکا قواه چی دی پا دا نگرهار پا هر سرحب که جنگی گی پا اچین کشتا پا حفظ کمینه کشتا زیادر وقت چه زیادر پا پچی دا آگام کشتا پا تورا بورا کشتا اتا ای سالا که پوری دا از که دام دا نظامین دیم ناتو و امریکا نه چې دا نه چکی شي دا بمباریان نه څوک کوي دلته مې سوال پیدا کېږي. باقي پاتې شو زموږ د وزارت دفاع موږ د وزارت دفاع په نوم یو وزارت لرو، خلاص بل شیان نشته دی. هماغه پیسې دي او قراردادونه دي او کورت و بورد دی. پسې راتېر شه، زه به یو لنډ مثال درکړم. 350 سامان سبه په وزارت داخله کې برطرف شوي وو، اما وزیر داخلي دلته بېرته ځای په ځای کار کوو چې څوک کوم تغییرات او تبدیلات نه راځي. دا به څنګه وزارت وي؟ تاسو خپله اوس فکر وکړئ، دلته هر سړی خپل رئیس جمهور دی، هر وزیر خپل رئیس جمهور دی، هر کس چې قدرت لري هماغه خپله رئیس جمهور دی. یعنې داسې نظام نشته دی چې هغه موږ چې وزارت دفاع واقعي وزارت دفاع لکه کومه وزارت دفاع چې موږ پخوا لرله، یا مثال وزارت داخله یا کوم وزارت داخله چې موږ د ظاهرشاه یا داود په وخت کې لرله. که نه نو دا ټول دغسې په نور وزارتونو دي لکه دا نور وزارتونو غوندې، دا چې پیسې راځي چېرته راځي چېرته ځي څه شی شوی دی پرې د ده هېڅ کوم داسې معلومات نه کېږي. ولې چې اقتصاد ورځ په ورځ خرابېږي، بیکاری ورځ په ورځ زیاتېږي، پیسه په افغانستان کې پیسې ورکه ده، غریب ورځ په ورځ غریب کېږي، او هغه بعضې کسان چې معتبر دي او په چوکو باندې ناست دي د حکومت په راز کې کار کوي هغو ته ورځ په ورځ ترقي کوي او بلډینګونه جوړوي. نو دا چې اوس موږ وویل چې د وزارت دفاع د افغانستان واقعي ډېټا عیار دی چې وجنګېږي، نو ښایي دا ولسوالۍ ولې سقوط کوي؟ د د د د افغانستان په 23 ولایتو کې زه به ته یم چې تقریبا 40 ولایت ټول نام نه دي، او د زیاتره ولسوالۍ 23 په لاس کې دي. نو ښایي دا چې دور عیار دي او جنګېدلی شي ورځ په ورځ دا ولسوالۍ ته ولې سقوط کوي؟ لس کسه طالب رانه وځي، بس ته یو ولسوالۍ ونیسي، یو ولسوالۍ کې څومره اسکر دي دا ولسوالۍ ونیسي. یا مثال د په ولایتونو باندې، په بغلان باندې حمله، په کندوز باندې حمله، په هلمند کې حالات هغه دي چې ورځ په ورځ په غور کې په
دغه په نیمروز او د نور مناطقو کې دا یعنی کچې ته د افغانستان او دوی ته تیارې نه دا سکوتونه ځکه نو خوان راځي یا مثال حدود په دې باندې وایي چې موږ هغه شې شکست ورته د تاسو نه شکست چې هر ورځ یو ورسول سکوت کې هر ورځ اسکر څه شي هر ورځ و دا خبر ده چې میډیا ده او میډیا تر اوسه او ناتوم پسند کړه او چې چې ولا موږ دومره کومه کوو د افغانستان اردو عیار ده تیار نه دو نه لرو تخبر فکر وکړه چې د امریکا هپا چې اوچت نشي په یو شاه باندې پمپارو کې موږ سره دومره طاقت افغانستان کړه چې یو تیار نه لرو چې هغه پمپارو کې په یو شي باندې هماغه امریکایي تیاری چې د بیسونه رو چې ټینګ بمباري کوي هماغه بی 52 چې بمباري یعنې کوي هماغه 16 اف 14 چې بمباري یعنې کوي د افغانستان حکومت تیار نه لري چې بمباري وکړي افغانستان کوم د ستانګ زری نه دی لکه په خوا باندې چې راځي په منتخبه باندې اور نه ځو ټول هغه د امریکا حمل دی او هغه حمل په افغانستان باندې په ټانکونو باندې چې ان بوای ورته وي چې ورته وي هماغه ور باندې خرڅ دي په خوا نه ځاړه ځاړه او هماغه باندې دوه جنگ شروع کړي چې هغه په داشکا باندې د بنزي په چریز باندې د بنزي نو زمونږ نه پیغام چې دا کوم ورتو او کوم وزارت دفاع او کوم وزارت داخله دې ته مسجد ته امادري چې تعالی شي او طالب یاد دای شي اته په یاد خپل کوم مخکې وځي نو دا مشکلات شته دا ولا و هم دا وایم او چې پورې پاتان کې یو خبرې دي نو واقعیتونه خو هغه شی دی چې موږ ګورو موږ پس وسله مخامخ هستو دود خپل امنیت په کابل کې نیولی نه شي ته خپله فکر وکړئ تاسو هغه تاسو چې په دغه یو دوه میاشتو کې د هندغه د روژې میاشت کې د خونړۍ مسله د هغې نه مخکې د خونړۍ مسله د ده نه وروسته د خونړۍ هندغه دوه میاشتو کې د افغانستان حالت ورځ په ورځ خرابېدو باندې روان دي د امریکا د څلور زرو عسکرو د ناتو د پیمانونه د ناتو د چې دودو تړونونه کړي سره او هغه وعدې سره کړې وي ورځ په ورځ زما غوندې ده چې حالت ښه شي حالت ورځ په ورځ خرابېږي همداسې ده خلک بېګناه خلک کوچ آقا آقای اپلو دید جالب و دکتر صاحب اشرف غنی پی و محفل که آقای که یو خود تروریست توریستان یا دا سیاهان چه افغانستان تا رازی دوی و وز آقای لری ریاست لری ریاست گرزندوی و که چی شو دا آقای و سیاهات چه خلق سیاهان افغانستان ترازی یا وعید و سر رازی به آقای آل تا خلق تا اتمنان ورکو چه صلح رازی و سلام رازی و رایمه ویه و دا خلق برازی ما تعجب بود که چه او سرای خلق را دعوتی یا ملک تا چه آل تا ور دی جنگ بل دا نپیگم یا سیاه یا یا تورست دی امریکا چه پیسی و سرای دی غاری دا افغانستان تا ننوزی آیا آقا به دوم را عقل و نلری چی وای زد یا مملکت تا زمه چی حال تا ترور دا جنگ دا شکوان دا تختول دی که سرای ما وقیل دا بازار می او تختی ز امریکایی را غلای ما امریکا افغانستان که سیاحت کوم نو دا ایمان سر نوشت به چنگه سی نپیگم کوم یا احمق بزی افغانستان که به سیاحت که او دی اتمینان ور تا ورکاو پا لکه یو چا کور کسی ور بلی و باید اتفایی تا تیلیفون که تخلکو تا وی رازه دا ایمان کور که سیاحت و کسات تیر کرد دیر آرام جای ده ما تعجب بود که چه دا چرا قم کودان انسانان دی پا زای دیدی چه دا گرزندوی و دا سیاحت آقی بیخی او تردی چه رو رو از خلق نرازی جنگ در وقت چه صلح و سلام راغی بیا با زمینه هم وارس و بیا با خلق را غرد پاچا صاحب دقا یو چو دقیه لانو تزو بیا با دیتا پا اجازه برتا با بیا راسو دوستان عزیز شما هم لطف کنین لائنای تان نگه دارین ما برای یک وقفه اعلانات و انشاءالله دوباره خدمت شما خواهیم بود. لطفاً با ما باشید. اگر می خواهید سفر مطمئن را با خدمات، سرویس عالی و استانداردهای بین المللی در تمام کشورهای دنیا داشته باشید، اگر می خواهید سفر حج فرضی و عمره را با تضمین و قیمت مناسب دریافت کنید، اکرم تریول ایجنسی یک نام آشنا در عرصه خدمات ترانسپورت هوایی و اخذ ویزا و تجارب 20 ساله کاری در خدمت شما. بفرمایید انگام جان، سفر خوش باشه با آرزو دارم. تشکر از شما. ما تمام سفرهای خود را به هر کشور جهان با اکرم تریول تنظیم میکنم. سفر خوش، راحت و مطمئن. We'll be right back.
هامبورگ شتایندم 97 برلین شترومشتراسه 22 اسن فیگوفر پلاتس نمره 10 مجده به هموطنان خارج از کشور یک گام بزرگ در تکنولوژی مدرن نشرات تلویزیونی شبکه افغان آی پی تی وی جدیدترین افغان باکس 5 را با کیفیت خاص و عالی برای تماشای هر نوع پروگرام های تلویزیونی مانند اخبار، فیلم ها، سریال ها، سرگرمی ها برای اطفال و خوشی تمامی خانواده های محترم افغان در سرتاسر جهان آماده نموده است. افغان باکس 5 با سیستم اندروید عیار شده که دارای سیستم اتصالی بی سیم، وای فای با کیفیت عالی تصویری 4K و تمامی اپس ها مانند یوتیوب، اسکایپ، فیسبوک و غیره می باشد. و همچنان با افغان باکس 5 شما می توانید پروگرام های گذشته الا 70 ذات را تماشا نمایید. افغان باکس 5 را شما می توانید از مرکز افغان آی پی تی وی نمایندگی ها و هم آنلاین با یک سال گارانتی به دست آورید. برای معلومات هرچی بیشتر لطفاً به صفحه اینترنتی افغان آی پی تی وی مراجعه نمایید. در حبیب نوروزی شرکت سخه تاس پونده و پرچون روال وچی میوه لکه کنداری انزر شندخانی کشمش او شکرپاره غزلچی البخاره بدخشانی زیره شمالی توت جلالباتی گوره در پکتیایی جلغوزه مزاری او جزجانی کاغذی بادام او دا سنوری وچی میوه ترلاسه کولای سی همدارنگ افغانی لاسی صنایع لکه افغانی کالی زیورات پنگری کنابندونه جرپلوی بنارسی دناوی دملات اسمالونه زنانه او مردانه موچنی مردانه کنداری غاری لونگری ساده او گینداری لرون که صدری واگی دو جود اسمالونه پشمول مردانه درشی زنانه چپلی چپلی بوچ او نور دول دول بوچنه ده پخت پاس اندی مساله ترچان ده حبیب نوروزی او حبیب ارزو ده شخوان او شبوی درلودن که وریجی پشمول ده اغلی فرخونده حبیب پا مدیریت پا مناسب قیمت پا لاندی پتا پرلاسه کوله است. چوپان کباب رستورانت جدید افغانی در شهر هامبورگ اشتایندم شماره 32 با غذاهای حلال خوشمزه افغانی شامل انواع کباب ها کرایی، چاینکی، دو پیازه، لونگ همه روزه از ساعت 11 روز تا ساعت 11 شب مهمان دارد. چوپان کباب با سالون زیبا آماده تجدید از محافل شما و فرمایشات خارج از رستوران شماست. این بیست امرای چوپان کباب در کنار سایر غذاهای خوشمزه ساندویچ لذیذ را ارائه می‌دهد. چوپان کباب اشتایندم شماره 32 شهر هامبورگ. خاطره زیبایی های زندگی مشترک را از لندن آغاز کنید. لندن شهر رویاها. بیایید شب عروسی خیش را در سالون عروسی کابل برگزار نماییم. سالون عروسی کابل با گنجایش 200 نفر مهمان با پیشکش نمودن غذاهای لذیذ و خوشمزه افغانی در خدمت شماست. اداره سالون عروسی کابل تحت سرپرستی خانم ماریا رسولی که یک نام شناخته شده در قبل ساوت هال شهر لندن است با سابقه 18
ساله از شما پذیرایی میکنم. بر علاوه محافل عروسی شما میتوانید هر نوع محفل خوشی فش را در سالون عروسی کابل برگزار نمایید و عنقریب شما شاهد نمایشات تئاتری و موسیقی در این سالون نیز خواهید بود. آدرس سالون عروسی کابل، ساوت هال، شهر لندن. نمبر تلفن 0285743018 و 0753525279. برنج های پامیر که از جمله قدیمی ترین برنج های بسمتی در اروپا می باشند، در 24 سال گذشته همیشه برنج ممتاز شناخته شده و با عین کیفیت عالی به شما عزیزان تقدیم گردیده. شرکت پامیر با عرضه بیشتر از 10 نوع از بهترین برنج های بسمتی آرزومند برآوردن خواسته های شما در انتخاب برنج دلخواهتان. مراکز توزیع برنج پامیر، آلمان، هامبورگ شرکت پامیر، دوسلدورف شرکت ساعد، افغانستان شرکت پامیر نوآوران هرات، کانادا وانکوور شرکت خیبر لیمیتد، انگلستان شرکت پامیر لندن. دوستان عزیز، عرض سلام و احترام خدمت فرد فرد، باز هم خدمت شما قرار داریم. البته اوضاع جاری افغانستان و اخبار اخیر عملات بالای محفل عزاداری در هسک مین ولایت ننګرهار، تسلیمی تعداد کثیری ارتش افغانستان به طالبان در ولایت فاریاب، انفجار چند ساعت گذشته در کابل که تعداد اونا را ما سایت خبری طلوع را مطالعه می کردم، میگه 36 نفر در کابل جان باختن در این انفجار. و البته وقتی شما 36 نفر تلف میشه، یعنی با در برابر هر نفری که در این انفجارات قربانی میشن و از بین میرن، در حدود 4 نفر حساب کنین که زخم می بردارن، زخم شدید و خفیف. در حدود شاید 200 نفر زخم برداشتن. یک فاجعه و ثانیه بوده بالای مردم بیچاره و بدبخت افغانستان که زیر پوشش اشغال قرار دارن و یک حکومت پوشالی بدبختی که البته توانی را نداره که یک صلح را برقرار بسازه. صلح کلمه بسیار شریفانه است و اسلام سفارش می‌داره و خود بشر در مجموع در صلح آرام هست و در آرامش وقتی به سر می‌بره او را یک نعمت می‌پنداریم. و یقینا مگر از کدام طریق چیتاور اعاده شود در افغانستان، کار بسا دشواری هست و او را بسیار مغلق ساخته برای پیشبرد امیال خود و اهداف کشورهای زیردخل در قضایای افغانستان. و آتش جنگ به یک حساب در دادن و بل کردن در کشور ما و ایزومی از او هم مردم بیچاره و بدبخت افغانستان هستند، برای امیال شومی از اونا استخدام شدن. اردوی افغانستان، پسر بیچاره بیوه و بیوزن افغانستان بنابر بد روزگار بدامی از اینا افتاده و چند نفر لاشخور و آدمخور تحت عنوان اسلام و اسلام بسیار خیانت میکنه و کسایی که به حساب از دریچه و پوستین و آستین افغانستان و اسلام در رأس قدرت قرار دارن و در رکاب بیگانگان میدوند چون اولاغ
و نشقار میکنن و زیر پالانی از اونا با قدومی از اونا را میرن بیالت بار میانن و این وقت امر است باید آزاد صحبت کرد و حقایق بیان بداریم نه ای که چون رسانه های معاشخور از اینا ورونه نشان بتیم دروغ و خورد مردم داده شود بین از این رسانه های آزاد و وطن دوستانه و نمیدانم ایماندارانه و آزاد داخل شوین صحبت بدارین من بسیار خرسند میشم کسایی که برای دفاع مردم افغانستان صحبت میدارن برای من بسیار جالب است از لذت میبرم و کسایی که خودم مین میکنن و صاحب ناز و نخره و به می حالت خرسند هستن و به لباس غربی بسیار مینازن و با همی دموکراسی وارد شده همی حکومت شرم‌آور بسیار اتکا دارن و خرسند هستن و به نام دین و به نام آیین به اسم عنوان افغانستان و خراسان و اینا مردم اخفال میداره بدا به حالی از اونا به هر حال میریم پادشاه صاحب هم تشریف دارم اگر چون لاینای ما پر شده میخوایم زود سوال های شما بله سلام علیکم سه. بله سلام علیکم سه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خلاج صاحب هستید. سلام علیکم. خوش آمدین صاحب. خیر خیر. شما باشه شما چطور هستید؟ الحمدلله. الحمدلله. مهربانی. من برای پاچا صاحب و برای شنوندای محترمتان تقدیم است. خطاب صاحب صحبت های بسیار مقبول چند جانبه بود. یکی از موضوعات که واقعا آدم ها به فکر مندازد. اگر ما می تاریخ بسیار دوری خودنه همین سه جنگی که ما برای انگلیس ها کردیم ما که وزارت دفاع داشتیم که قوای دفاعی مملکت ما خیصه باشه از مملکت دفاع کنه باشه بله. همین مردم ما بود ملت ما بود که درجه با مو تفنگای دوستی خود خیصه و دشمن خود از مملکت خود کشیدن در مقابل روس که تا وزارت دفاع طرفدار دولت بود در دولت خلقی و پرچمی بود همین ملت خیست که مملکت خود آزاد درست میفهمم بله حالا در مقابل امریکا هم این چیز هست یعنی ما اصلا فرهنگ وزارت دفاع نداشتیم نامش بودم ما یک وزیر دفاع داشتیم تا که آدم احمد خان و خان وزیر دفاع بود و در اونجا تغییرات نام آمد که کس یکان سال اگر جنرال میشد برشد مثلا این موضوع بسیار ترکیز نامی کن ما اصلا نداشتیم وزارت دفاع و آل وزارت دفاعی به اون هم نیست یک جد کس هاست که اونا در مقابل امین جنای مقابل به شوق میرن جنگ میکنن کروکی های غلط میتن مورد بمبارد قرار میگیرن طفل و زن و مرد مملکت ما توسط تیارای ناتو و امریکا و اینا تمام میشن و این طرف دیگه کاش که امون روزی که آقای مجاهد سخنگوی طالبان اینجا می بود آدم می آورد این اولاد یتیم از اینا رو می فرستاد تلفن بین برادر بگین که پدر من چرا کشتین مادر من چرا کشتین برادر من بر بازار رفتن بر سودا و چی کار کشتین که از اون آخرش می گرفت آقای مجاهد جواب از رو می داد که واقعا اینا ادعای از این می کنن که در افغانستان متاسفانه در افغانستان ما امروز یک حالت داریم که در هیچ نقطه دنیای مملکت نیست شما در تمام دنیا برید در اون نقشه یک مملکت نمیفین که هم رئیس جمهوری از او کابینه از او وزارت دفاع از او پارلمان از او مامورین از او عسکر از او کلش از یک جای دیگه از یک بودجه دیگه معاش بخورن این افغانستان یک مملکت نمونه است که این مثل همین مرغایی که برای دانا مندازن مملکت ما رو به او حالت آوردن که هیچ امکان از که اینا بدانن خارجه قوای خارجی رو بگن از مملکت ما برای صبحش اینا معاشای ماموری نخده ندارن دیگه صبحش وکلای از اینا که کلش از ملت نمایندگی میکنن معاش ندارن به این اساس این مملکت تا که یک بنیادی یک تغییر در وجود زیاردن نشوه و در این سطح تا زمانی که یک رژیم یا به اصطلاح یک قدرت مردمی در اونجا به قدرت نبیاید و از مردم خواهش نکنه که با ما بر لباس با شکم گرسنه با پای برهنه یک چند سبای زندگی کن تمام تنم زندگی شما رو تهر کنیم با این پول هایی که سرازیر میشه افغانستان اگر شما این پول ها رو به قسم دلار در زمین نوار میکدین پول افغانستان امروز دلار درست میفرمایید باور کنین که امروز اینا میفهم اگر شما فکر میکنید که امریکا نمیفهمه که پول ها کجا میره دلار به دلار خود میفهمه بله و همت آگاهانه بر نفر روان میکنه شما در کشور امریکا سن اگر شما را پاسپورت سال کنه که در نیویورک چند تا میلیونر است نمیشناسید در شیکاگو چند تا میلیونر است نمیشناسید ولی در افغانستان یک آدم که یک موتر میخره مردم میفهمن امروز کل دزدای افغانستان معلوم شده میلیونرهای افغانستان معلوم شده که تا دیروز نان خوردن خود نداشتن امروز در میلیون ها دلار خود
با 100 میلیون و 200 میلیون حساب میکنن. بنان امریکا چطور نمیفهمه؟ امریکا چطور نمیگه که این پولم یادم از کجا کرد؟ امروز خواستی از این زبان سالاری میبیه. من نمیفهم خودم هم میاله که صحبت میکنم، باور کنم من نیست کسی که شما خبر دارید یک قسمت از زندگی خودم مسائل سیاسی زندگی خودم یک نسخه اخن تخیلی تو دارم میتونم برای افغانستان کدام چی کار کنه، مگر اینکه اینمی ملت یک دفعه با قسم معجزه آسا یک بار دست پیدا میکنن که برادر بیز مردنی هستیم کشتنی هستیم از او که اولاد ما میره در روی سرک به انتحاری و در اینا تمام میشه، بخیزیم یک دفعه بگیم که برای خدا گفتی انگلیس زمانا اناف از اناف بس هست بس هست. ما حاضر هستیم که امی ملت اگر با قسم از اقسام که در این سر شما شخصا باید دارنده یک تلویزیون این واقعا از یک ظرفیت بسیار بزرگ برخوردار هستیم که ما اول از این تشکر میکنم که اکثر شما صحبت های بسیار خوب میکنین، اگر نه من در هر جای تلفونم نمیکنم که شما همین مردم در قسمت زمین که به مردم بگوین که شما یک ظرفیت قدرت خدایی دارین که اگر شما به پا بخیزین هیچ کس در مقابل شما ایستادگی کرده نمیتونه. اگر این مردم بخیزن برای خود یک رهبر تعیین کنه، یک راه رب تعیین کنن، اینمی یگانه راهش است. و موضوعات تئوریکی و موضوعات دیگه که ما اکثر متوسل میشیم از زمان تلفن فکر نمی کنم که ملت هم با ایستادگی رجا بکنم. یگانه راهش نمی رایست که شما هم رئیس شما رو خدا رو خیر بده که با مردم اقل با زبان میگن اگر قدرت اقتصادی بسیار زیاد ندارین اگر کدام چیز ندارین همین کار تا دوام بتین و از دیگر مردم خواهش کنین که همین صحبت ها رو بکنن مردم اقل برشان بفهم نگ نب قسمی از این که برن کشت و خون برا پرتن از رای تظاهرات از رای این و آن همین ملت وادار بیمسازن که از برای خدا دیگر کارت به استخوان رسن. بله بله تشکر از صحبت شما را و مکسرش هم نظر استم چون برای منافع ملی افغانستان صحبت کردیم، واقعا سنامی صحبت های شما رو شمرده هر کدام از زوره ما خودم میگم تحلیل ما همی است یقینا که مردم بیدار شوند و بخیزن از حق خود دفاع کنند و این خوب مشروع یک عمل است که یک نفر از حق خود دفاع میکنه و از حق دیگر دفاع میکنه. ما خوب به این فکر استم از حق خود ما، خوب ما در اینجا استم نان و آب امریکا رو میخورم، دارم اینجا بودیم متوطن استم به حساب یک افغان امریکن شمرده میشم، تابع امریکا هستم، در حدود 25-30 سال است که من تابع امریکا هستم. اگر برای افغانستان میشه دل ما میتپه چون خودم و خون و استخوانم از افغانستان درست شده، در حقیقت ما بیشتر تابع افغانستان خودم میدانم از لحاظ فرهنگی، از لحاظ دینی، از زشا و اینا دل ما بیشتر در اونجا برای اونا میتپه با حساب از دل از اونا میایم، از مشکلات و علام از اونا میتونم پای ببرم چون در اونجا بزرگ شدیم. بنان این خواه حق شرعی هر انسان است و خداوند هم میگه، بشر هم میگه، انسان هم میگه. می خود امریکایا یک وقتی که روسا شوروی وقت میخواست دنیا را تسخیر کنه اینا میگفتن آزادی بهترین چیز است، آزاد باشه. نمی برژنسکی در می کمپای مهاجرین میرفت و دول نغاره آزادی را فریدم فایتر رو که دیگه اینا را بلند کرده بودن. اینا خودی از اینا باور به ای دارن که مردم آزاد خلق شده و باید آزاد زیست کنند. همین فرست امندمنت امریکا پرسو اف هپینس یا یعنی خوش زیستن، آزاد زیستن، اینا همه خود حکومت امریکا دارن قواعد و اصول اساسی زندگی از اینا قرار داره. دموکراسی و آزادی اقتصادی و آزادی سیاسی و بیان و اینا با امریکا، اما سرتاج کشورهای جهان شمرده میشه. بنان در کشورهای ما دیگه ما هم باید از حق خود طوری که اونا برای ما حق دادن که از حقتان دفاع کنین، در اتو یک حالت اگر ما باز بلندم نمیشیم، صدای خودم نمیکشیم و واقعیت ها رو بیان نمیداریم، این دیگه مشکل خود ماست دیگه. نه امریکا را مقصر بدانین و نه اروپا را. این کشورهای این بار در وقتی شوروی سابق مردم را به سایبریا روان میکرد، یک کسی که یک مقاله مینوشت و یک چی میکرد و یخبندان بازم اونجا یخ میزد و میمرد و میرفت و کس خبرم نمیشد. مگر حال خوب سایبی کشورهایی است که برای شما حق داده که از حقتان دفاع بدارین و دموکراسی دارین و صدای آزادی که مردم ما دفاع نمیکنن. گفته شما چاکلیت ها برای ازی داده و اینا را پول داده و تامین می داره و زندگی از اونا را. یه متاسفانه همی فرهنگ مزدوری در اونجا رواج یافته
و یک حکومت مزدور را روی کار آورده و او را باعث یک حکومت آزاد در حالی که آزاد و برای مردم برابر نیست همینطور است. آمدیم بالای عکس ما برات روان کردم مصطفی جان داری اینجا واقعا یکی از دوستا برای ما یک عکس دو تا سه تا عکس روان کرده بسیار جالب است در مطبوعات برآمده. پسر هیبت الله رئیس یا امیر طالبان پسر خود به همین حملات انتحاری بگویم یا استشهادی که آقای مجاهد او را قلم داد چون آقای خلجی را فرمودن که اونا بیاین و ببینن پسر بیوه و بیوزن و خودشان چرا قربانی نمیته. این دو نفر اردوی از اینا پسران امو کلانای از اینا از برادرزاده و نمیدانم خوارزاده هیبت الله و اینا هستن. یکی دیگه شما است آقا و دومی شد نه یک عکس دیگه هم است. این عکس که هست پسر حافظ عبدالرحمن خالد پسر هیبت الله هست. هیبت الله رو اونا میدانیم که بعد از ملا منصور امیر طالبان مقرر شده و در یک جای ما خواندم که هیبت الله رو بخیلیم برش گفته بود که آدم حافظ قرآن هم است و دانشمند هم است و میشه ولیعهد خودت بیای و در زعامت قرار بگیری یک روزی را برای احملات استشهادی نفرست و مگر او گفته که اسلام برای ما مهم است. وقتی اولادای دیگه برای عملیات یا حملات میره دیگه پسر ما از او چی بیشتر است. بازم او را فرستاده هم یه سه نفر از یا شهید شدن یا کشته شدن. هر یکی برای خود شهید داره و جانب مقابل میگه نمیدونم چی کاره. خب برحال یعنی در مو هم امیر ما که دیدم شنیدم اونا به این بسیار افتخار میکنن که زعمای ما اولادای خودم میفرسته که در صفوف یک نفر روستایی بیچاری که من با ما میپیونده اونا هم قربانی بتن یا تو نباشن که ما دیگه را بفرستیم و خود ما در یک محل قرار بگیریم. برحال این وکس ها را فرستاده بود ما هم خواستم بر شما برسانم. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم آقای خطاب. سلام هاشم جان خوب هستین؟ خیر خیر شما خوب هستین؟ خیر. برای عرض سلام و احترام برای همه بینندهای محترم دارم برای مال محترم. بله ما یک دو سوال دارم و زمینم پیش از اینکه سوال خودم مطرح کنم یک نکته را عرض میکنم برای دوستا و برای همه که نمیفهم نظر دیگر چی هست. علی خود قیام اولی که منظور منسجم شوند عمل کنند و در برابر دولت بخیزند خیلی گفت مشکل است، ولی مشکل تر از این تعیین زعیم است. این بسیار مشکل است که مردم به کدام شخص اعتماد کنند، به خاطر که از اعتماد مردم همیشه سوء استفاده شده طول تاریخ. از اعتماد مردم افغانستان بسیار سوء استفاده شده که اگر همین کارم شود فرزند مردم قیام کنند به کی اعتماد کنند. بعد از این جمله خود من میخواهم یک نکته را عرض بکنم. نظر میمان محترمان در این موضوع میخواهم البته دو سوال خود مطرح میکنم که یکی خود که امروز یک خبر نو بود که حزب اسلامی همبستگی خود با دولت ایران کرده و گفته این دولت باید تا آخر با شمول خود حکمتیار گفته این گفته که این دولت باید تا آخر عمر خود ادامه بده به خاطر از اینکه برای این دولت بدیل دیگه وجود نداره. این دولت باید باشه و این همکاری خود با دولت ایران کرده و ازش سوال کردن که در اون صورت موقف خود حکمتیار چطور میشه. باز حکمتیار گفته نماینده گفتم قریب الرحمن سعید گفت که حکمتیار صاحب منایس یک قاید اعظم و یا قاید همون که چیزی گفت باقی میمانه. یک سوال ما این است که این چقدر راه حل میتونه باشه از کجا سپاس. سوال دیگه ما این است که در صورتی که اگر ما بعد از طالب بدیل را انتخاب کنیم چی بدیلی میتونه داشته باشه برای حل منافع افغانستان بعد از طالب؟ بله پاچا صاحب خالد صاحبم باید صحبت های کردن و آقای هاشم جانم از لندن تلفن کرده بودن صحبت کردن دست لند تبصره بیا پیو که ورور خطاب صاحب یک سوال بسیار جالب برای کلگی پیدا بشه که وقتی که این بینندگای محترم تلفن میکنن و میگن که این ملت قیام کنه این مردم قیام کنه من نمیفهم که این مردمی که در خارج از 3 میلیون نفر یا 4 میلیون نفر که در اروپا و امریکا زندگی میکنن آیا یا ملت افغانستان نیستن؟ آیا یا صدای خود بلند کردن نمیتونن؟ تا که ما باید خود بازی بدیم بگویم که ملت افغانستان باید بخیزه. این ملت بدبخت خو از مرگ و شهادت و از زخمی شدن مردم رو بیکار نشدن. هر کسی که سر خود بلند کنه تا
توسط اتحادیه کشته میشه، توسط بم امریکا کشته میشه، توسط امنیت افغانستان کشته میشه، توسط حکومت افغانستان کشته میشه. این مردم ملت که میمونن که سر خود بلند کنن، این ملت ملت نشار شده است. این آقایانه که به تعصب زنگ میدن به نام تاجک، به نام پشتو، به نام ازبک، به نام هزاره و به هزارها نام پشت یکی دیگه بد میکنن و وقت خود ضایع میکنن. آیا یا ملت افغانستان نیستن؟ به این خودش است که تابع اروپا شدی یا تابع آلمان شدی یا تابع امریکا شدی. از این ملت تو هیچ حق نداره که سر امروز از خاطر زنگی ملت این مردم امروز در دکار زندگی بسیار خوشی به سر میبرن که به نام طالب استفاده کرد خود پناهنده ساختن، به نام داعش است از ظلم داعش و از ظلم طالب و از ظلم حکومت. آیا یا ملت افغانستان نیستن؟ یعنی هر کی زن میزنه ستاسو میگه این ملت چرا نمیخیزه؟ آقا در افغانستان زندگی کو ببین که ملت به چه بدبختی است. در یک ماه که چهار انفجار میشه، از طرف داعش انفجار میشه، از طرف طالب انفجار میشه، از طرف حکومت انفجار میشه، از طرف امریکا کشته میشه، این ملت چی کنند؟ آیا شما ملت افغانستان نیستید؟ واقعی ما باید خود بازی بده دوباره ملت باید بخیزه. ملت باید شما چرا نمیخیزه؟ شما در خارج زندگی میکنند، دموکراسی است، آزادی بیان است، آزادی یعنی ما خودتون دمت و مصاحبه هایی که من کردیم دمیق وقتی که من یک روز نشنم که یک پنج تا افغان نمیستم دروازه سرا امریکا رو تک تک بزنند، دروازه کانگرس امریکا رو تک تک بزنند، دمی اروپا که اصلا برند به ناتو مراجعه کنند، به ملل متحد مراجعه کنند که او برادر تا که ما یه وطن ما قد پخت تا که ما کشته شدیم چرا خود افغان نمیگرد؟ چرا خود ملت افغان نمیگرد؟ خب اینطور هستم درون و بیرون مشکل است. بیرون تو انسجام هم نیست و مردم هم از این سیاست و دروغ و اینا خسته شدن و کسایی که مظاهره چی بودن و یک وقتی مظاهره میکردن اکثرشان هم یعنی دمی وزارت ها و سفارت ها داخل قرار دارن یا افراد عادی که چی هستن سر در کار و بار مشغول هستن و برای مظاهره وقت ندارن. یعنی یک انسنتیو یک انگیزه باید در درون موجود باشه و از طرف دیگه از طالب و انتحاری و اینا مردم میترسانن. در اینجا بعضی یک دخترک چند دفعه برای من ایمیل میرسانه، بسیار یک شریف دختر هم از پروانه جان یا خانم یک دوشیزی افغان او هراسی ایره داره اگر طالب بیایم ما تلویزیون دیدن نمیتانیم و آزاد دریشی پوشیدن نمیتانیم که آزاد چیزایی یعنی کازمیدک میگه در انگلیسی همو چی میگه فیشن برابر نمیشه. یعنی ما محروم میشیم از تلویزیون، محروم میشیم نمیدانم از بعضی چیزایی را که یک وقتی طالبا او را رد کرده بود اونمو از او یک حراس هم موجود است که همی حکومت لاشعوری در کلی از اینا شاندن که اگه ما نبودیم باید بسیار بدبختی های دیگه آید حال شما میگرده. در داخل افغانستان برای ما بسیار جالب بود که بالای یک مسئله که نمیدانم برق از یک جای با یک جای دیگه روشنایی بره و برای ازو یک ریاست جور کردن و که دیگه و هم بادرها و خوارای ازاره و یک چند تای دیگه هم به او پیوان زدن و سعی به یک حالی رنداختن و که غال مغاله. یا فرض کنیم یک چند نفر برادرای ازاره را داعش را بوده بودن از رای کابل و برای این تا ارگ رفتن. مگر ای تو یک کسی که راستی مظاهره به طرف سوق داده شوه که بگوی که علت اصلی یعنی همه بدبختی های ما اشغال است و همی قوای خارجی است در افغانستان، یا اگر هم نمیرن خو همی پالیسی خود خود تغییر بده، همی حکومت خود تغییر بده، یک حکومت سالم به وجود بیارن. او مردم ما رفتیم رای دادیم، رای ما شمردن نشد. یعنی یک ریشخند در حق مردم افغانستان در داخل صورت گرفته. در اینجا خو همی یک رسانی است که یا پیام افغان یا دیگر یک واقعیت ها را به خورد مردم میتن که اونا بدانن که چی میگذره در افغانستان و دیگه اکنافی از جهان. در داخل افغانستان ما میگم دیگ از اون درون باید یک جوش بخوره. ما یک کتله دور از افغانستان به حساب به کار و امور زندگی مشغول و در حقیقت مهاجر باز کسایی که پیر و کهن سال شدن اونا در حال خود هستن، شکلشان بالا و پایین میره و را رفتن نمیتانه و او کسایی که با جوان هستن و در غمی عزیزه که الان امریکا رفته و امریکا خوب بسیار خوب است بیا ما هم بریم. بسیاری هم اونجا دایف کردن، ما بعضی با چهارم میشناسم در می امریکا با یک زندگی بسیار بخور نمیره امرار حیات میکردن و سر در وزارت مالیه فرض کنیم یکی نشسته و صاحب کف و کالا رو صاحب یک حال یعنی خود آقای کلیلی حکیمی در امی جوار ما در اورنج کمیتی زندگی میکرد، یک زندگی بسیار عادی داشت، یک بچه معمول که به حساب شاید فکر میکنم در میودود
$2,000-$3,000 معاش از او آقا بوده باشه. او را شب در میان بعد از اشغال افغانستان رفت وزیر سفیر و که نمیدونم سفیر امریکا و وزیر داخل مالیه و اونم آدم صاحب از هیچ یک دفعه صاحب بالاها پف شد و صاحب کلان آدم از او درست شد. یعنی امو قشر هم صاحب رفته در امو درون افغانستان در امو میکروبا داخل است و یکی از افراد و اشخاصی که به این ملت در خیانت قرار داره اونا هستن. یکی دیگه همی کتله وسیع افغان هستن خود صاحب یخن پارگی کنن دیگه. مرغ هم میگه که حلال میکنی برادر را به چیغ بزنه. یکی برای رهایی افغانستان کار کنن و یکی برای رهایی خودم کار کنن. امیال همین طوری که شما فرمودین ده هست که مینه یک کس که در آلمان است و یا در لس آنجلس است خانه از او ویران نشده، مگر خانه از امور مستقیم ویران کرده. اما اونا باید صاحب یک دفعه انفجار کنن و بخیزن و صاحب المغال پرتن و هر طرف صاحب مظاهرات تیت شوه، یک اماهنگی موجود باشه. متاسفانه امو هم گفته بعضی ها که امانگی موجود نیست و کسی نیست که یعنی انسجام بده امو را. باز هر کس هر طرف به دوا وام کاری درست نیست. به هر حال این چیزی که شما میگین درست است. بله سلام علیکم. الو سلام علیکم. وعلیکم سلام. بفرمایید. سلام شما وقت یک کم بلند صحبت کنین سر صدایتان پخش است. بلند بهتر شده؟ آره بهتر شده. سلام خدمت شما و میمان شما. در این قسمت گفتی میمان شما که گفتن که از خارج هم باید مردم شروع بکنه، تا اندازه درست میگن. ما هم باید کمی تکان بخوریم از بیروت، از دل گرم و صحبت کنه میریم و در بین افغانستان تظاهرات و در نتیجه چند شب که مردم میدونیم پروگرام برنامه شما را هم اطلاع جمعید که کل گرد دست امریکایی هست. اگر اونا بخواین طالبا را گم میکنن، اگر نخواین اطلاع نمیکنن، اگر هر گفتش های یعنی داخلش هم امریکایی ها میرن. اگر شما اتفاق کنید که در میدیایتان نیواز پاچه صاحبی ها از بربای اینا از این سناتورهای امریکا کسای را دارین از یه کسا زنا جره باسرین کنید سر رحنه خود بردیس شما چی میگید؟ این بیتر آخو هر روزم اول کابل هم میتونید کجا پر سیجا پرید در کل جا فیسبوک خبر مبر نه چیز با در خود نمیشنید. از این سناتورها برین از ایخان از اونا را بگیرید بیا بدر که ما میخواییم را افغانستان خدمت کنید و توی شما باید از این جنجالای ما تین بیک ما کرد. شما در کجا هستین سر؟ در کجا هستین شما سر؟ آلمان هستیم. خب برادر گل ما خودت آلمان هستی. اینجا خب یک 200,000 آدم در امریکا زندگی میکنه و ما هم یک نفر که چی میگم کل کارا سر ما هم بار هست. یک سناتور کار گرفتین دیگه اینه کار ما را خودتان یک دریچه باز کردیم از زمین راست. حالا همین دریچه را خواهی که باز کردیم همین خود دریچه باز است، جوی روان است. بیارین سطلتان را پر کده برین. حالا خود شما که امور هم یاد ندارین که بیاین یک چمچه بخورین که فایده کنه برای ملت و برو بیادر خودتا ما یک آلمانی را پیدا کو یک کار دیگه خوب کنین. یک آلمانی اخبت تلویزیون نداره. حالا تلویزیون که ماین تلویزیون دارم او بیادر اکبر بای قایم گرفتی اکبر بای خوب واقعتا را گفت او را که خودت اکبر بای نی واقعتا را خوش ما برو شما میبونیم ما میبونیم نمی فهم علی امی خبر دورای امریکایی اخان جانا بگیریم بیاییم اخان جانا بگیریم بیاییم مردم ما بیاییم جواب بدیم. خاطر میتونی خوب اگه نمیتونی سر ما قاه نشید خیرم این قار نیستم. از خواهش میکنم که یا امریکایی یا آلمانی را شما بیارین در اینجا دریچه تلویزیونی داخل بسن یا کمک کنین. شما فرمایش میتین که او را چرا اردی را بیار و او را بسیار خوب است او را از یخنش بیار. بله ها فرمایش نمیتین خواهش است. حالا نه خواهش خواهش که از یک کار کنین یک کار خوب کنین او برادر. ما خوش او روز نداریم از امکاناتی که تلویزیون نه ندارم. ما والا این امکانات که یک سناتور امریکایی رو برم گفته خودت از یخنش قایم بگیرم دست ما تا یخن از اون میرسه صاحب یک 20 سال مرا میگیره صاحب. بسیار آسانم نیست. خودت فرمایشه که از کوی قاف پریا را پایان کن. شما میتونین نه با چیزی میتونین نیدنی شو کرد قدر ضعیف هم خدا فکر نکنین. بابا شما صدای مردم که گرفته بودین مردم بشته ولی جای خنده نیده آقای خطاب نه تاسف است به حالت. شما میتونین خب ما میگم من نمیتونم. میگه نه خودت میتونی. مدام امریکا هم هست زبان بازی هم میکنی که خنده نکنین و که تمسخر نکنین و که پیشانی ترشی نکنین. 4 و 5 میری و کارت معلوم نیست. و ما عرض معمی است که یک نفر خود که گپ میزنه کارم کنه.
ما به خدا چیزی که میگم اول سرچ فکر میکنم که اگر ما یک چیزی میگم آیا خود ما درمو یکی اگر ما را بگویه مرض یخن بگیره که کار فرمایش که میتی یک کارم کده میتونی که باید برای زمان ما آماده باش. ما هیچ وقت همی فرمایش برای کسی نمیتون که شما برین این کار کنین. تقسیم کار باید باشه. تلویزیون هست اکبر بای هم آدم به درد خودت نخورد، شاید پاچه صاحب هم به دردت نمیخوره، خبرارم کلش در مغزت هست، حافظ واره صاحب زفت کنی که خورمان همی فاجعه دیروز قابل عزیز کسش بحث شد. هر روز خبرهای نومه و خودت به ایرازی نیستی باید ما برم سناتوری امریکایی را از یخنش بگیرم، باز اینجا بیارم، باز او به انگلیسی با امرای ما صحبت کنه، باز خودت در آلمان بگی که همی آدم چی گفت، باز ما سر برم دو روزی دیگه او را برای شما ترجمه کنم، در کلیتم در داخل بسازم، باز بگی همی هم به درد نمیخوره، ای را چرا آوردی یک نفر دیگه را بیار. شما همی داستانه دیو پری را تو والا بس کلانیم بیاین یک عمل کنین. امیال این پاچا صاحب میگه که شما چرا عمل نمیکن. خب امیال ما چلنج میتونم کسایی که در امریکا هست یک سناتور امریکایی اگر میخواه بیایی صحبت کنه ما آماده است. و همین کموکاستی که دار اومده اقل اما را میگم که شما چی میکنی. و سناتور امریکایی هم والا کلی خود در دیوال دیوال میزنه. شما برین در امی خبررسانی های امریکا داخل شوین و خودم سناتورام نمیدونه که امریکا چرا اونجا هست. امی خود دونالد ترامپ نشسته بود که ما چرا می 16 سال در افغانستان هستیم، جنگ میکنیم، جنگ به پایان نمیرسه. خود وزیر دفاع از اون میگه که جنگ ما در جنگ برنده نیستیم در افغانستان. خب ما برم ما سناتور از یخن بگیرم. برای ما ولی بسیار مشکل است سناتور برای ما میایه که ما از یخنش بگیرم. اول خودت از یخن میگیرم بیاده که یک پای کتا کتا میزنی. بله سلام علیکم. برادر بسیار محترم. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله. خوش آمدید. علیکم سلام. مهربان. خوش باشید. زنده باشین. همچنان میهمان بسیار عزیزتان میهمان برنامه را سید آلون پاچا را سلام و احترام خود برش میرسانم. علیکم سلام. و می برادر ما میال گپ زد این کسایی است که طرفدار حکومت هستند پروگرام اخلال میکنن، خودشان هم کدام میدی ندارن، کدام خدمت نمیکنن، کدام کمال ندارن، اخلال هم میکنن. دیروز برادر ما اوتکی صاحب یک نظر بسیار خوب در مؤخره دارن، گفتن که پرابلم اصلی افغانستان یعنی همی که افغانستان اشغال شده که خارجی ها به افغانستان آمدن، خب همی جنگ سالارا بود که آماده شدن که امرای از همکاری کنن. مشکل اصلی افغانستان موجودیت همی اعضاب فروخته شده، اعضاب نوکر، اعضاب که به دلار ماش میخورن، پول ها را دزدی میکنن، آدم کش هستن، یا رحم به ملت ندارن، از لسان یا سو استفاده میکنن که یکی پشتو زبان و فارسی زبان، از اسلام یا سو استفاده میکنن، از وطن و استقلال یا سو استفاده کردن و مردم از زدن و جیبای خود پر کردن و تا بال 30 میلیون نفر در افغانستان شهید شده. از چی نبود که یا استفاده نکردن؟ از شخصیت اردوغان یا استفاده میکنن، میاین برای از اینکه برای حزب خود طرفدار پیدا کنن. حالا ببینید که شما همی دولت و همی مطبوعاتش حتی از همی شهدایی که شهید میشن دمی در اثر اشغال در افغانستان حتی از همی سو استفاده میکنن، او را جسدش نشان میتن، طفلش نشان میتن که بیوه شده یا دیگه شده، رحم به او ندارن، تنها از او سو استفاده میکنن. همی برادر ما که پیشتر گفت که از یخن زیبیولا بگریم که این مردم در اینجا شهید میشه، یا رحم ندارن به خود افغانستان یا سوء استفاده میکنن. برادر خودت چقدر از یخن گلبدین گرفتی که هزارها نفر، ده هزار نفر یتیم و بیوه ساخت و در جنگ هم رایی کرد و در کابل هم بیوه و یتیم ساخت که ما افغانستان آزاد میسازیم و امروز خود فروخته، چقدر تو از یخنش گرفتی او برادر که آمدی دیگاه را نصیحت میکنی؟ اینمی غلطی، اینمی دروغگویی، اینمی تظاهر به اسلام، اینمی باعث بدبختی ما شده، اینمی آدم ها را دیگر خداوند امرایشان می فرمید روسیا بسیار روسیا انسان هستند. بله دیگر تشکر. شما را گرفتم باید ما شما به خدا اگر حقیقت را بگوییم و تظاهر نکنیم کلان مشکل ما رفع میشه. بله تشکر تشکر. پاچا صاحب صحبت های چند نفر مکرر آمد، نمیفهم نظر خودت در این رابطه چی هست؟
نظر کلی یک حرف رو میگرم که ملت چرا قیام نمی کنم. صحنه فعلا که ملت افغانستان، مردم بیچاره افغانستان مورد موقف قرار دارن، ما به بسیار یک مثال بسیط میکنم. اینا رو مثلا حج که میره دین روز بمبار شد، قوای امریکا چهار تا تماس کردن. امروز ما نتونستم، یعنی ما تا یک بندر شدیم که اگه تا شپول آوری که دقیقا در حج که میره پیره شد اگه نفس دیوالا پرسو پلینش حج که میره ورسواله پر پلینش یعنی اگه تراغ پور دو دو مرسره که ترسو چی خلق لگرک عرامشی او بیا دقیقا دقیقا پاگیزی که دشی قدرتون را پنوم در محلی پولیس یا واسون یا بل یا بل دو خپل کسانو تا کیلتا او هغه څوک چې سر او چته یې یای د طالب په نوم نشي یای د دایش په نوم نشي یای د حکومت خلاف نو باندې یعنی یو دوم نه یو نن ټاپه په اوره کې نو هغه ملت په څنګه راوچې چې هغه په څنګه مزه ایره وکي او دا خبره نه خبره ده پرونه په مریض کې په مسما کې نه نه په ګورګورې کې د ګورګورې یو مکتب او هغه باندې په باندې کې ده نو سبا دا شاید بلور زو چې په بوزي کې بمباریان په بوزي کې دا خلک سره چې تاسو ته نه پریدي که سره چې کې د دې حکومت په بس کې چې په طالب په نوم نشي څو د دایښ په نوم نشي ترور کوي وړیا نو دا موږ په څنګه پاتې کیږي اگر موږ پاتې کیږي په کابل کې پاتې کیږي خود حکومت په نه وجود کیږي خلک مظاهری او کې حکومت په دغه باندې وړي شهیدان کوي یا د دې مخه چې تاسو یو مظاهری او پلان نشي دغه په خپل ته د انتحاري او لوبه ټول کې غرشي ته د ګناه خلق او دماغ په کوم په مخ کې په ګزار شو مخ کوم وجه نه ده په ټول د ګناه وجه شو دي مثال په چاره کمبر کو ارګ باندې صدمه ونه چې ټول د ګناه خلق ته شهیدان شو مثال په څه د انتحاري چې په کوم ځای کې یو ټول د ملت د مظلوم بیچاره خلق ته کې شهیدان کیږي نه که ته څه پورې واورې ده نو اوس ته خپله فکر وکړه یو څو موده مخکې په یو جنازه کې چې د سنا زوی وو هغې کې یعنې د افغانستان په سترین خلک وو عبدالله وو په کښې سامرالله صالح وو په کښې بل وو په کښې بل وو په کښې د خل خل کسانو په کښې ابا انتحاري څو شوه په څلورم پېنځم صف کښې وو چې بېګناه خلک په کښې شهیدان شو ملت صاحب پاچا ورته څوک پرېږدي خطاب صاحب په ده په دې نوم او په نوم باندې نه شي هغو د خپل یو جلال اخلاص لري چې په بل جلا باندې واوري د دې څه کس نشته په افغانستان کښې چې د هغې په کور کښې بېګناه شهید شوی دی دا دغه نن دغه د کابل مسله سوی انسونه بېګناه یو ماشوم مکتب ته ځي یو ماشوم کار ته ځي هغه نو دغه ملت به څنګه اوچت شي په کوم جرت باندې به اوچت شي زه چې وایم دا خبره چې ما مخکې وکړه چې یوازې د افغانستان په خلکو چې په داخل د افغانستان کښې دي په دې نه کېږي ولې په دا خارج د افغانستان کښې دا خارج کښې وروره نشته پاچا صاحب دلته د خارج کې خلک چې دي غونډ پېژنم دغه تقریبا 25 کاله کېږي یا 26 کاله کېږي دا رادیو وه بیا تلویزیون ده بیا دا ده هغه د هغه د هغې روسانو په وخت کې به یو مظاهره په کال کې یو دوه درې وارې یا څلور وارې وسوه د امریکا ډول ورته وایي زه د شورویانو د تجمعات به جوړېدل دلته امریکا کې او پولیس هم دي موږ طرفدار اوس وروره څوک نشته چې لاړ شي یو لس نفره یو بیرغ جکي مظاهره وکړي یا د امریکا د سفارت له مخې ودرېږي چې وروره یا د سپینې ماڼۍ چې په لحاظ دی خدای دا کلیل تاسو سره ده دا مشکل تاسې خلق کړي په افغانستان کې خصوصا دا نور هېوادونه به پرېږدو دغه په موږ لږ رحم وکوي دا خو واضع یو وایلیشن ده چې تاسې دا یو حکومت راوستی ده او د شپې او د ورځې څه څه جنایت کوي هغه یې کوي او هلته فرضاً طالبان دي او هراس افغان له خاطره تاسې تللي افغانستان هم اشغال کړی او هراس افغانان ورځ په ورځ هراس زیاتېږي او جنګ زیاتېږي اوس که هېڅ نه وي دا ناتو خو تللې ده چې دا تروریستان له منځه ویسي د هغوی خو همغه عنوان یې د افغانستان د اشغال همدا ده چې موږ راغلي یو چې خپل دښمن پیدا کوو چې القاعده ده اوس داعش ده او نه پېږم بل ده دا له منځه وړو هغه خو تعداد یې ورځ په ورځ زیاتېږي طالبانو همدا اوس دي تاسې تقریبا سل نفره اردو یې تښتولي دي ځان سره یې وړي دي قدس کې جنگ ده کابل کې انتحار ده داده داده نو تاسې خو په هغه کې موافق نه یي یو ښه حکومت هم نه ده راوستی هغه کې موافقه نه یي نو و خلکو خو خوشې کوي دغه یو سړی ودرېږي چې دغه مظاهرې کې دغه بیان کړي دغه څوک نشته ما عرض وکړه درته د باندې نه ځان هغه کوي
که یکی برو با سناتور از یخنش بگی و صاحب یعنی گپای کوچه و که الا فلانی قصاب مرا دو زد و بازور برو و بازور بگو یعنی چاکو داره و دیگه شرق داره یعنی می امریکا لیه همون قصاب باری صاحب چاکو داره صاحب همون همسایی از زور سبزیکار گرفتین زیر لغت پاکستان است و پاکستان پاکستان هم یکی از همون مامورین مهم ناتو در اونجا هست همین رو درگرد اعلان کده میره که پاکستان بهترین موری پیشبرد اهداف ما در اون منطقه است همه امروز اعلان کرد خودت کجا هستی بعد واضح برات میگه که پاکستان دوست ماست خوش میشی خفه میشی اینا میا هستن جهاد هم بسیار خوب هم اینا پیش بردن که یکی مردن بلا در پاکستان یکی خانه شما ویران شد بلا در پاکستان مگر پاکستان خوب برای ما روست به زانو در آورد آلی هم طالب هم میاره هر کس هم میاره میخواه در افغانستان جنگ باشه اون کارم میکنن ای که شما اغفال میشین و یا اغماز میدارین خود اگه مشکل شماست ای که به سوی کوچه و بازار گپ میزنیم و احساساتی و پاکستانی پنجابی و دلخور ملخور گپا میزنیم و دیگه باز احساسات یک چند نفر احساساتی هست مگر در سیاست احساسات را نداره که کی را برین و قایم بگی و که تو کود من این صدا میکنم همی علی کسایی که در امریکا چند نفر هستین بیاین تو رو بلی از خدا همی امریکای را بیارین به این تلویزیون که ما گپ بزنیم به امراش مگر ای که ما شب و روز همی غمی همی تلویزیون فیل سلطان محمود هم داشته باشم در ماه سی چل هزار دلار مصرف ما باشه او رام یک قران هم از جیب شما نمیریزه و فرمایشات شما در آسمان هست و از این طبیعی افغانستان هم خود میدانین عالم افغانستان هم درک میکنین و اکبر بایم با چهار کتاب کافر که فلانی هم کافر و شما قرار ششتین زبان بازی و چاقو کشی خو نمیشه قربان چه بیاین اینه ما حاضر هستم ما کار ما مصاحبه است کار ما تلویزیون است کار ما سیاست نیست و ما دعوای سیاست هم نکدیم و سیاست مدار هم مقنی نیستم با اگر باز خواستم ده و مسلک پیش برم بازو و ساعت هم مسلک تالی ما تصمیم و چیزار نگیرفتیم مگر در این کار را اقل ما موفق هستم این چراغ این تلویزیون روشن نگه داشتیم جهانی با پیش میر و یک چند نفری دیگه هم در زمین طریق گپ و سخن خدا میزنه برنامه های خدا پخش میکنه و این تلویزیون با پیش میر این موفقیت تبریک بگوین تشکر کنین دیگه کارا را دیقل بیان مومد شوین شما امیال سر زمین گپ زده میشه اگر خودتان در اونجا شدین و دیگه تان در اونجا یک نفر حتی حاضر کرده نمیتونین که بیان در تلویزیون ما کار کنین و کلی چیزها را گردن یک نفر دیگه خالی میکنیم و شما هم خواهی کمی وجدان باید داشته باشین بله سلام علیکم تو مختصر اگر میره بانی کنیم بله خطاب سلام زاید سای محترم سلام سنگی خیلی جور بخیر تا جار سمار دیر مننه تا قربان دیر مننه دکتر دکتر سای دیر مننه میره بانی زما سوال در پاچه سب نداده چه ملت خوب بیده زمان سیاسون طول سیاسی اخلاق به فاقد دولت هم فاسد دولت طالبان هم ترورستان بدیل چی شده زمان پدر اوسانه و شرایطو که چه باید بشی؟ تشکر بدیل هم در دوری خوی کراری میده که گیسه دنیا گل گلزار دارم تنبلای شعباس واری که هر یکی میاور نان دادانشان میداد بس فریاد هم میگفت یکی دیگه بزنه اونجا میگه بسیار جالب یک داستان بود میگه ده نفر تنبلای شعباس بود بازو یک نفر میگه که هم نان او میخوردن دراز خواب کده بودن شکم از بینی بالا رفته بود ملت افغانستان هم همو تو شده چی در بیرون چی در درون بازو یکی میگه که از خاطر ما بگو که او بیاره که او حتی همه قدر تنبل بود که امور از زبان خودم شور نمید به دیل وای باید سی پاچه سه دکتر سه داکتر صاحب وویلی چی دا بدیل با چی شی دی افغانستان دی قضایا و طالب هم خراب دا اونه پیگم حکومت هم داسی دا وقتی بدیل با چی شی دا بدیل دی حکومت پر زای با بدیل چی شی
خطاب صاحب ز دیت خو دا چې خپله جواب زلرم او خبر دې ته چې به زه تر خپل په ما باندې دا کا پوه دګی ها خبر دا ده چې زبر په نظر چې زه په لن بابا نه تاک جوړ کوم او دا حالات ګورم کته دا حالات په دغه کوم چې روان دي په دغه همداسې مخکې لاړ شي او افغانستان کې هیڅ د یو حکومت ناراضي او همدغه همدغه خاينين او همدغه غله او همدغه غاشپي او همدغه قاتلين او همدغه خلک وي زه د دې نظام لپاره او د دې خلکو لپاره فقط یو نظام دی چې د درمل خان نظام یو شمال او طالبان نظام دې ترې چې داخله چورت دي کړه افغانستان نه کنه دا په بل ډول افغانستان کې هیڅ نه وبدل ناراضي ورس پورس پټري ناراضي او بهتري ناراضي وام داشته داشته او اشتباهات ټول کړی دي مګر هم چې اشتباه کړی ده کومه سم اشتباه او کټاله به شاید اشتباه کړی یعنی اما تم یو شه ده چې نظر په دغه حالات چې ګورو چې اوس تر فری حالات چې د خلکو په ناموس تعرض کیږي د خلکو په مخ تعرض کیږي د خلکو حکومت نه ده چور ده چپاول ده غضب ده او ترور ده کنه نو فقط هغه یو پاچاسه یو نه په چوه به تخ فرمان نه برد ده او خلک الله تعالی نظام کې پېټ تلاشي او دا خلک اصلاح کی نو نه کده خارج نه لاغره هم ته خدای په قهر کې کړی دلته اته دغه ستا فرموده مخ کې چې تل چا په جندو نه نه غره وته مالیه ده یا مثلا د داخلواله واخله احدی واخله پدی واخله پدی واخله نو کاش کې د امریکا نه یا د اروپا نه د یو شخصیت راغلی چې هغه یو سیاسي فکر لري هغه په وطن باندې درېدلې وي هغه د وطن د خلکو په درد باندې پوښي او احساس لري او هغه څه خلک داخله نه پرېږدي نو دا لوبه به تر هغه پورې وایي چې الله دې بدل کړو ملت باندې رحم وکړي نو د دې لپاره فقط دغه یو شی دی چې بس دعا وکړو چې خدای په افغانستان جوړ کړي نور هیڅ څه کوم پاچاسه او پاچاسه بلته ګڼ شمیر خلک تلیفون را کړی سی یو یو د خپل توګه وسه مهرباني کو بله سلام علیکم بله سلام علیکم سلام علیکم یو د قورور وخت لري د غاخد سلام کوم پاچاسه تا قورور چې جرمنی نه خبرې وکولې معذرت می خایم فارسی گپ می زنم چې خودت بفهمی یا برادر عزیزم پیشنهاد درست بود که شما یعنی حرکت بکنین ما عرض میکنم به دوستای عزیز جناب خطاب صاحب که هستن کسایی ما میال میتانم گفت که شما هستین پاچا صاحب هست اون برادر که جرمنی زب زد دو نفر دیگرم پیدا بکنه مثلا غمین نبیل صاحب هست کسی دیگه است که پیدا میشه فقط از اروپا از امریکا از کانادا از اون جا دو نفر یکیش مستم مگم داخل ما کوشوردار شما میباشم این جرعت همه دارم اگر برس کس گفته شد و برس راب که وطن داره گل بیادر گل اگر قدر زور داشته باشی کته مخالفینت خودت نمیتانی ناکام میشی در باستیشی بابات حاله این حرف برش بزنیم که خودت ما نمیخوایم که امریکا خراب شه ما نمیخوایم که خودت خراب شه ما نمیخوایم که وارا بان وارا که چی میگه نه که چی میگه نورا بان که چی کنه مالی امیر سر مظاهره و سر امیره بکنین که برش بگویم که ترامپ عزیز او خو که چی میگین ولی مردم پیدا کو که مظاهره کنه انسجام کو سر ازو گپ بزن که چطور انسجام بکن که با زور چی میگین و با زور هوشدار میتین او خو مواد مظاهره است یعنی که چی بگوین نه بله سلام علیکم سه خیلی سلام علیکم خیلی سلام علیکم برگوش رو چی ده پچه سامت منن او کو ده دیگه واورو دا باز د سوري راځي وخت در ځای کې خطر زه ور شاته زم دا د مظاهرې دا ول ویل ته چې کله وخت کې $500 مصرف کړل که زه بعد بلسین دا نه وغورځاوه چې امریکایان ته وځي د ته په پزان که سی پر کول په لاله دا د مظاهرې یو ته مظاهرې وخت ما نه فاصو خطه د پولیس سره چې وخت د یو نفر فقط راغله یو نفر مو ساده کله غوې مظاهرې کولا خدای نه فر ټول شغه په خاص مظاهرې و هغه څه نه ترونه علاقه د لولل شو د دې په شکل علاقه او مشته بم په تر اپریل له وکیلانو مظاهره کې ګډون کاوه دا مشر مې دا ځکه اجازه یې زه ورشاتو لاسم سرواره مزه ته خو راتللې کمپاین دې کړې دي د تارو تورو با مازه پاره تا تم شي ډېر لکه رمضان په شردو چې په خو باندې نو څه جوان مردانه سو هغه دې کار دې تقاو دې دا وی غواړ پر اندار باندې د خطاب صاحب سره چې مرکه وې چې تورو با ما سره مزه سبا دا ګلا صاحب سره لرم ام مومن صاحب ته خو دا شمه زمون لیکې ته کوم کولای څه قدرت لرل چې د خان خلکو دغه ما د خلک خبرو
خود شول سناتور نه دعوته مومن ترته ول سناتور کې پیدا کی هغه را ول کې پد سناتور خورا د ختم ساتل مبارک او کې جناب صافي به وایي او چې د جنگو په دوره کې به د امریکا کې په ذرای به کې د مداخله وخت ورکو سپیرا وته په کې ساکي منو دا ګرد د دغه د موږ د اخبار د سوري د جمعیت د نظر ساه وخت درته کې او ډیر مننه په قضیه بله سلام علیکم وعلیکم السلام حاجی صاحب کتاب مهربانی معذرت تو من اب داخر کی راغلی سلام احترام وړاندې کوم وخت کم ده دوه زه د پاچا صاحب دغه یو خبره سره موافق نیم چې ټاپو نه ډاری یو ټاپو نه مډاریږي وطن د ټولو ده دوم دا چې دغه په خارج کې خطاب صاحب پاچا صاحب ډیر خبره وکړه تاسو پیږی ټول پیږی چې زمونږ سرنوشت د خارج نه تینګي په خارج کې ډیر خلک دي خو زه دا وایم ک سل کسب با ایمان با احساس او وطن دوست افغانان سره په خارج کې یو ځای شي تاسو باور وکړئ چې د افغانستان مسله حل کیږي او دا چې خلک شه ویل چې خلک د قیامو کې خلک صحیح ده خلک باید قیامو کې خو خلک لیدرشپ غواړي به د لیدرشپ په هیڅ لاره نشته خلک بیچارهګان په خپل غمونو کې اخته دي تر څو چې لیدرشپ نه خلک نشي راپاسېدل نو دا دواړه هم داخل هم خارج خلک کومګه سره متحد شو په خارج کې ډېر کار کوي شي اما هغه چې دلته سناتوران دي دولتونه دي ناتو ده ټول پراته دي فقط مونږ و دي خو هغه کې دا شروع کوي مونږ چې غږ پورته کوو سبي او اجي سب راځي وي دا خو پروفیسور نه ده بل خبر فقط انتقاد خبرې وګوب څه مګر زه وګوب څه مګر دغه شیان وګوب څه مګر ټول کار په اوچ چا باندې اچي وي خطاب څه د ټول کارونه ته وکړه دا کومه معروفه د ټول کارونه ته وکړه راځي تاسو هم سه هم واخله تاسو ټول ده نو د هل لار دا ده چې مونږ سل کس په دې خارج کې لکه چې نومران ایس د قاری صاحب امان چې د مخ کې خبره وکړه کایوان صاحب کومګ لاس لاس ته د پر مملکت کې پیدا سو ایمان ولرو او عقیده دا ضرور نه ده چې حکومت عقیده ده مسلمان ده کمونیست ده ناشنالیست ده راځي چې سره یو حرکت جوړ کړو سلو اړ ماویل چې د خطاب سره تلویزیون په خدمت کې ده خو دا څه نه کیږي چې خطاب سره هم پیسې ورکي ام خلق راو بولی ام تاسو ته سیاستو کی نو خو تاسو راشه دا جبور ته لاس کی $50 ډالر په خوده قسم خورم خطاب سره چې مونږ سل کس سره متحد شو که افغانستان نجات پیدا نه کړي بیا زما په کژوندې ومه په مخ ملاړی واچوې ته مونږ نه رښتیاوې رښتیاوې یو حرکت خو یې خطاب سره یو جهان منه یو حرکت خو شروع رښتیاوې نو خورازی څنګه ما غواړی خو زه به د خپل غون ژوند خوښه کوم رازت مظاهره په سیبو ګرځم دا چی غبل د پروګرامونو باندې زیات کوم او که فائدہ وکي مګر زوای مت چې د تقسیم د کاروسی مظاهره کې یو ځی فرزن موږ بدلته لاس نه ځکه چې مظاهره کولی او بیرق جوړو بل به ته پولیس نه به اجازه غوښته بل به انتخاب شو چې څوک خبري وکي یعنی سجام خو موجود دی اوس دا تاسو تبلیغي منبع هم دا تلویزیون ده هلدې نه ګټه واخلئ یو څو نفر چې په هغه کار بله دي هغه دي وکړي لس نفر په کانادا کې لس نفر دلته بیا ورو ورو د جهاني هغه ترې کیږي وکړي زه داسې نه یم چې بېکاره ناست یم ا چې نه کوم او خبرې کومه دا خبرې چې کومه ی تاسې خبرې هم خلکو ته رسومه دا یو اورګان منځ ته راغلی ده زه فعال یمه دما دېرش کاله تقریبا یا شپږویشت کاله سو په دغه کار کې زه یمه یعنی فعال یم یو اورګان د نشراتی جوړ شوی د هغه لپاره زه نه غواړم چې وایم چې زه نه کوم یو شی تنازع غږیږم بلې سلام علیکم سر السلام علیکم آقای خطاب وعلیکم سلام سلام های خدا بر شما محترم پاشا صاحب و بینندگان محترم شما تقدیم میکنم وعلیکم سلام فقط ای که چرا مردم افغانستان یا ملت افغانستان قیام نمی کنن یک علت داره و علت از اویست که اقوام افغانستان را اینا بیتفاق ساختن گیرم که یک قومی خواهی که قیام کنه علیه اشغال اقوام دیگه نمی کنن با کدام ترتیب ای پیش برد طور مثال برادرای ازاره ما مثلا به خاطر 7 نفرشان که کشته شده بود 1 میلیون نفر جمع شدن و یک قیام کردن آیا کرده نمیتونن که علیه امریکا یا قیام کنن؟ نمیکنن یعنی چه دیگه امکان نداره قبل از اینکه قیام صورت بگیره باید ملت افغانستان اقوام افغانستان در بین خود جور بین اتفاق کنن که باز قیام کنن ما
نام قیام میگیره، مگر قبل از قیام یک چیزی دیگه ضرورت است که عبارت از اتفاق و اتحاد. آه او را دیگه خدا پیدا کنه سه دیگه یه ناممکن آمد دی شرایط خداوند رحمت. آه او حالت روحی انسان هست، مثل که یک نفر مجنون و خمار و دیوانه باشه که رو خدا جور کنه و باز وقتی جور شد باز در خدمت قرار بگیره و باز بیار بر ما نان و دیقانی کنه که گندم بکاره. اما تو راز ما که فکر میکنم در افغانستان واقعا یک جبران یک حکومت دیکتاتور بکار است و هیچ طالب هم دستبردار نیست. از طالب هیچ طرفداری نکنید، لازم نیست که از کی طرفداری میکنین، حکومت شما کی است. و این تاریخ افغانستان نشان داده، برین همه تو به تاریخ و از تاریخ مردم میگه میاموزه و علتش ایست که کشورها به زور آمده در کشور دمی کشورهای جهان سوم از عربستان کشور حکومت بزور است، از دیگه سوریه بزور هم یعنی حکومت میکنه، در عراق یک حکومت اشغالی بزور آمده تحمیل شده، در ایران یک حکومت زور کودتایی است نام از او انتخابات مانده و جمهوری. همه تو رفته برنده کشورهای جهان سوم همه تو راست یک اروپا و کانادا و امریکا و استرالیا و کشورها را مبرا بدانید. یک کلی که همه تو راست در افغانستان هم همه تو بوده، در طول تاریخ افغانستان یا کودتا شده یکی دیگر از بین بردن و یا اگه انقلاب شده یک توطئه شده همه تو بوده، لشکرکشی شده، بازم که امریکا از افغانستان دست به دست سر شوه این طالب میگیره حکومت و به زور میگیره، به زور درک داخل میشه، به زور هم اینا را میپرانه میدوان. کارتوسکی خواد دیدیم که ولاغه پایزارای دوستمو شما پیدا کنین، یعنی محقق و چی بلاست سیاف میاف خواد دیدیم که گم خواد بودن، آدرسشان نامعلوم. اینا خب به زور دیگه آمدن هم اینجا. و اگر قرار شد که امریکا افغانستان ترک بگه، این طالب همون بدیل جبری شما طالب است و طالب یک دفعه هم کارم کرد، عینی چیز که در وقت ملک توایفی بود افغانستان در نفاق میسوخت، در جنگ دیگه طالب آمدن کلی افغانستان و قربانی هم میتن. طالب تو بدون قربانی هم بیادر نمیه که مثل حکومت افغانستان که بینیش خون نشوه، مزایا را از ناتو بگیره و زیر سایه بی 52 ناتو و دیگه و دیگه امرار حیات کنه و تو هم نیست. قربانی هم میتن. همی علی پسر عیبت الله و دیگه و دیگه از اینا سه روان کردن ده ما عملیاتی که اینا فکر میکنه مشروع است. اولاد خود اول در دم تیغ میتن مثل ابراهیم علیه السلام. بعد از او چی میگه؟ ای که بر حق است و عقب مانده است و پیشرفته است. افغانستان هیچ وقت حکومت پیشرفته شما نداشتین، تجملی داشتین. دوران شاه یک حکومت تجملی بی کفایت خواب برده همونطور بلا با پسی روان بود سه خدایی گفتی المتوکل علی. داود خانم که آمد حکومت به زور گرفت و به زور نشسته بود. اگر می بود تا همیالیم بچه های از اولاده از بعدر جمهوریت و دیگه و دیگه نام است، کس به کس تن نمی تا همی حکومت ربانی و حضرت و بعد از او تیاری حضرت صاحب با زدن برا کرد که بمو رو سه جانی دو مارم رو داری نداشت. صاحب افغانستان کشور زور است، هر کس که زور بود می خوره. اگه خارجی هم هست باید به زور بکشه نشه، به رضا نمیشه به زاری او که لطفا شما برای اینو که ما افغان ها با جگر خون میشیم میانم کس اتفاق بود و نبود سه وطن هم میگیرن. و میالی حکومت جبری رو بالای شما ناتو حاکم ساخت و ای که ما طالب چی وقت موفق میشه و چقدر موفق هست نیست او رو نمیدانیم، مگر امی یگانه بدیلی که مانده همی هست خود دیگه ندارین در بیرون اترست. در داخل هم که گپ بالا شده داری که میگه که بیادر نفاق هست که نمیدانم به طور سطور، یعنی از هر درک، یعنی دشمن انقلاب و دشمن مبارزه و اینا رو زیاد دارین. یکی از دامن دیگه کش میکنه مثل امو دیگ افغانا در دوزخ که بالای سر از ویچ کس استاد نبود، خود یکی دیگه رو کش میکنن و سب از دامن در دیگ جوش منداختن. اینجا ما میتونست مگر طالب هیچ طرفداریش من ندارم و نه من طرفداری یک حکومت چون طالبی از زور هستم. واقعیت افغانستان است و همیلی خبرهای طلوع هم میره نگفت
در قندوز برین، در فاریاب برین، در بغلان برین، در اینوان خودی حکومت ارجیه بیکنین. معاون رئیس جمهور در لواطات غرق در خمار و در شراب دیگه دیگه. والی صاحب به منوال هر یکی از این صاحب یک مشکل است که باید برخورد شد در برابر از او. یک چیرا مصطفی جان امیرم روان میکنم که در پروگرام امروز پخش شود، اتا محمد نور شما ببینیم که یادم امیال دوست دوستم از رو صاحب دست دادن و دیگه یک چند روز پیش چی میگفت؟ امی تقریبا یک کمتر از یک سال مصطفی جان برات فرستاد و مامورت آماده بساز زود که در باری دوستم چی میگه یادم و همو علی دست به دست داده با هم رفیق شد. و اگه طالب نباشه خامی دوام میته و در بالای سر از روم سب ناتو استاد سمو را حمایه میکنه، دوستم را حمایه میداره، می کلی همی حکومت خائن زد مردمی را اینا حمایه میداره. و طالب نیم ما شما برین یک کسی دیگه کار کنیم. به این خو خلاصه نمیشه که ما برای مصاحبه یکی را آوردم و بشار آدم بدی بود. دوستم امی اکبربای واری آدم صادق، مبارز، با جرات، بشار کاکه، امی تو مردانوار شما افتخار کنین که امی آدم در افغانستان امی تو یک آدم شما دارین. حیف است برای خودت که امی بالای از اون نقد میکنی و او حکومت زیره و امی ریشه و نبیری از او را برای میکشه و هیچ حراس هم نداره، در مقابل هم زندگی میکنه. بالای سیاف واری اگه آدم، بالای محقق واری، حضرت واری، امی حکومت صاحب همه تو میکوبه، همه تو مردانوار استاد است، خودت باید افتخار کنی که همه تو آدم در یک تلویزیون میاد بر تو کاکه حرف میزنه و از درون از متن درون افغانستان برات صحبت میدار. خودت که تو یک شخصیت خودت نقد میکنی و نفی میکنی، دیگه ما برات چی بگویم؟ یک آدم خائن برات بیارم که به مزاق خودت رفتار کنه. پاچا صاحب دا خبری اوس وی او به خلک زره دا آخر دی پروگرام کی دلتا تمامه دی نور دیر جالب خبری کړي او یو څو وخت مخ کې دی دوستم په ارتباط تبصره لري پاچا صاحب په دغه خبرو. دا خو دغه کتاب صاحب چې ته به چې تمامه نور او محقق او دوستم کولا غره شو ولستان د پلان خو دې یې نه پتا خبرې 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 دا خو زبرته بچی دغه په پښتو کې زموږ مخامو سیستم او حسرې وایي چې ځان ښه سره جوړ کې او بعد شي نو وي چې دا خلک بیرته ځاته مات کی او هغه ټول چې کوم دغه کړي دا اتحاد کړی دی چې دا خلک بیا یو وار بل وغلي او حکومت ښه دی حکومت بد دی واقعیت کې دا خو حکومت دی دا تمامه تر غونډې یو انسان ورته څه پورې یو سرپرست دی چې یو امپراتور د سنت شمال دی چې په صدقه مېتنګې هماغسې دندې تمامه نور او مثال محقق شو که بل شو که بل شو که بل شو داسې بس هغه خپل وخت پاسول دي او آینده لپاره حکومت بدنامول دي کله ښه شي او کله بد شي کله نیکی شي او کله بدی شي یو شی زما یو شی دی خطاب ته چې دا زما د هغې نه فکر نه ووځي سوال د هلو درست کردی مصطفی خان؟ بله آمد برایت یا نه آمده؟ آموره اگر بتانی زود آقا آموره چی که we don't have time نه؟ برحال پاچه صاحب قطع شد، اگر اونا دوباره تلفن کردم بعضی از اونا را مگر همه تو راست ما نتیجه گیری ما همی هست که ما سخت بیچاره هستیم خود در درون نفسای خود پاچه صاحب او بخواه قطع سو لگذاره شتاب صاحب یو تیر مهم خبر داره چې کله چې زمونږ خپله دغه جهادي رهبران سیاف شو یا مثال انجینیر ګلبدین حکمتیار شو یا مثال دغه نور جهادیان چې ځان ته وایي چې مونږ جهاد کړی او مونږ خلاف د حکومت یاستو خلاف د اشغال یاستو یعنې د دغه دو چې دا ملت خو به کیا موږ کوونه کې او دغه بدبخته لیډران چې اوسدي دا ګوري چې در ګره دغه امریکایان وژني دغه بېمنا خلک وژني دغه انتحاریان کېږي کېدنه پکې د یو غږ هم نه وځي
نو وقت چې هغه کسان چې قدرت لري هغه ایستل نشي نو دا نور ملت ته څنګه خپل غږ وباسي. دا یو مسله شوه. بله مسله دا شوه چې افغانستان اوس د بزکشۍ میدان دی. هر څوک نه راغلی چې دا خپل هغه د هغې خبره ښې اوچت کړي او په تحریر نه تاو کړي او شکور کړي یا په د حکومت په خلاف تر هغې پورې چې ووایي چې بیا په هغه حکومت ورته یو شی په دې خوله کې واچوي او چوپ کړي او خپل موقف ته ورسېږي. نو فعلا افغانستان خطاب ته ډېرې بدبختۍ سره مونږ مخې یاستو. د افغانستان ملت ډېرې بدبختۍ سره مخې دي. ما ستاسو ټولو وطندارانو خبرې هم واورېدلې. دا د احساساتو خبره نه ده چې مونږ احساساتو داسې وکړو چې دا به داسې وکړو دا به داسې وکړو راځئ چې داسې وکړو که نه. د هدف زمونږ دا نه و چې دلته یو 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 ګډوډي راشي. هدف زمونږ دا و چې هر څوک باید په خپل وس اندازې پورې کوشش وکړي چې کم تر کمه د دغې مظلوم ملت اواز کړي. دلته دود نه شو چې د ورې نثار شوي دي دود دلته مثال د یارې نه یا مثال د بمونو نه خلاصېږي یا د انتحاریانو نه خلاصېږي. نو کم تر کم چې هغه کسان چې په خارج کې دي دودو ته نه یو چې تاسو داسې جیک شی یا کولنه خرڅې وشي وکړي. کم تر کمه دا د افغانستان د دغه مظلوم ولس غږ تاسو اوچت کړي او د خلکو ته ورسوئ. کسانات یې نشي رسولی کانګرس یې نشي رسولی حال اقل ته هغې ملت ته خو ورسوئ چې دغه ستاسو حکومت زمونږ په دغه حکومت باندې څه رقم بدبختۍ نه راولي. تر څو پورې به مونږ وژل کېږو تر څو پورې به زمونږ دغه غریب ملت غریب خلک ستاسو قرباني کېږي ستاسو دا اهدافو دپاره. یعنې که دغسې یو شی تو ووایي دا به ډېره زیاته یعنې فایده مند هم وي او په ذهن کښې ډېر که به ډېرې لاسته راوړنې به هم وشي. اوس دان ده چې سل کسه یا دوه سوه کسه یا پنځه سوه کسه راټول شي او بس یو ورځ دپاره چغوپ وکړي. اوس مبارزه په یو سړي باندې کېږي په دوم کېږي په درېم کېږي هر څه تر خپله وزه اندازې پورې دغه خپل اواز اوچت کړي. لکه زه فعلا په افغانستان کښې یم او په افغانستان کښې یم په د ننګرهار په ولایت کښې یم په کابل کښې یم. یعنې زه مستقیما یو کس یم اما خپل غږ اوچته اوچتومه تاسو سره مزاحبې کوم نورو سره م کومه د امریکا یقین وکړه چې په سفارت نه نیولې تر پیسونو پورې تر ټولو ځینو پورې دا غږ ما رسوه چې تاسو ظلم کوئ په دغې باندې. نو دلته که زه دا خبره وکړم تاسو هغه خبره په خارج کښې وکړې دا به یو زیات تحولات. نه دا خو کوو دا خو کوو دلته خو وروره دا تلویزیون دل دې طریقې کوو که یو هغې یو امریکایي پیدا شي له هغه سره به یې وکړو. یو هغه باید شي یقینا څه ورته وایي وایي هر چېرته که یو چراغ روښانه شي بیا ښار روښانه کېږي. مګر که هر چېرته کوشش وشي چې بل چا ته وایي چراغ دې روښانه کوو روښاني ښه ده بیا همالته ده چې دا مشکل ده. ډېره مننه پاچا صاحب تا اوس فعلا په خدای سپارم بیا به سره ما او تا غږېږو بل وخت هغه یو کلیپ ده او په خدای دې سپارم. دوستان عزیز یک کلیپ از آقای عطا محمد نور هست و در رابطه با دوستم از اینا میپرسن صاحب در یک مصاحبه یک هفته هشت ماه قبل از فکر میکنم شما توجه بدارین که یعنی محیل یعنی کسایی که در رأس قدرت هستن چقدر ماهی واره اینا تغییر میکنن و صاحب از یک ماه به ماهی دیگه توجه بدارین. شرافتمندانه کنار برم. خب اگر چون این کار اتفاق افتاده بوده باشد اما قسمی که در انتخاب آغاز انتخابات 2014 از ملت معذرت خواست آنچه که کرده بود در گذشته بهتر است که میگم آبرومندانه کنار بره و فکر میکنم برش خوبتر خواهد بود تا اینکه در یک کشمکش رویارویی با دنیا و با حکومت و با قانون و با ارگانهای عدلی و قضایی در بیفته شرافت مندانه کنار بره برای جانب دوستم بهتر است. اگر شما در جایگاه آقای دوستم قرار می داشتن چی می کردن؟ خدا یک خیلی کار اول با ما توانی نتو که یک کار بکنم و اگر کدام کار دیگی می بود که به سر من سخت و سنگین تمام می شود و ما اشتباه کرده بودم حد من استفا می بیم از مردم خود مزدت هم می خواستم. حالا یک سوال عمده که در همین مبحث وجود داره است که اگر این مسئله ثابت شد آقای دوستم کنار نره دولت توان داره که آقای دوستم وادار به کنار گیری کنه یا فکر میکنه باز هم مثل گذشته در افغانستان عدالت ممکن است قربانی ثبات شود؟ یک چیز قانون میگه قانون ارگان های عدلی قضایی و بالاخره رئیس جمهور صلاحیت قانونی خود داره
و هیچ کسی در قانون وقتی که جرم میکنه مرتکب جرم میشه از قانون استثنا نیست و قانون افغانستان چنین ریشه و توان داره که یک کسی نیرومند مثل آقای دوستم ما وادار به پاسخگویی کنه اگر حکومت بخواید هیچ کسی در باب حکومت استادگی نمیتونه مگر اینکه ما مثل طالب باز بجنگیم و در دراو کوها بریم تا کشته شیم بحث آخری در مصاحبه از اینجا شما خودتان قضاوت کنید دوستان عزیز ای آدم با امره از او دوستمی که محاکمی از او را میخواست یک چند سبوه قبل این سیاست افغانستان با این مونه هر کس برای سود خود به یک موقع خاصی گپ میزنه به هر حال دوستان عزیز فردا جناب دکتر صاحب میر عبدالرحیم عزیز مهمان برنامه ما خواهند بود و اونا هم ملاحظاتی دارند در رابطه با اوضاع افغانستان و پروگرام جالب خاط بود شما میتونین باز از دکتر صاحب بپرسین و اوضاع افغانستان رو بمانم تا سیاری و پختای سپار و گرم دوستان و پمخم کده خدای پامان بینندگان نهایت گرامی اسپری تسکین فوری دردها بخصوص برای مفاصل عضلات و تمام دردها بازار پیام